السلام عليكم ورحمة الله دوستانو ولادیو کی روغ او جوړ به یاستئ. نن د خپل صفحې نه در سره لایف راغلمه په ژوندۍ بڼه، نو غوښتل مو لږې خبرې سره وکړو. ځینې موضوعګانې هغې موضوعګانو باندې سره یو بل سره مشورې به وکړو. افغانستان لپاره څه کوی شو، کومه برخه کې باید زیات کارونه وکړو، نو د تاسو کمنټونه هم ضرور دي، باید وی وایم. او مهمه موضوع دا ده چې لایف در سره خپور کی او شریک کی در سو پورې نور دوستان هم سره راوخلو. زمنن لږ وزګار ما په دفتر کې، ما قمر دفتر کې، نو ماشاءالله دلته لږ انټرنیټ ښه دی که نه، وای فای لرو، نو غوښتل مو زړه خواله هم وکړو او سره په بعضې موضوعګانو د هغې باندې به هم سره خبرې وکړو. ځینې کمنټونه دي هغه به ولولو. صحیح ده. ښه، وعلیکم السلام زید خانه، مننه ورور. محمد الله احمد زی ورور، وعلیکم السلام. زما هم نام ی الماس خوستی، وعلیکم سلامونه وروره، الله م خوشحاله لره. مدني وقار صاحب، وعلیکم السلام دوبۍ نه. محمد ابراهیم سلام د پاکستان څخه، وعلیکم السلام ورور. وعلیکم السلام له کابل څخه، مننه احسان ورور، ستاسو نوم قربان شم. ښه دوستانو، ماشاءالله سلامونه ډېر دي، بيخي ټول ته وعلیکم السلام. خو لایف در سره خپور کی، شیر یې کوي. یو خبره دا ده دوستانو چې موږ قمر بنسټ خصوصا ژمنۍ کمپاین شروع کړی دی، او اړینې بولم چې ځینې ورونه شته دي مرستې کوي، خو هغه څومره چې زمونږ هدف و هغه اندازې ته موږ نه یو رسېدلي. ما مازیګر د قمر صفحې نه هم زه لایف راغلی وم، کمپنیو دغسې چارې قمبر طرف ته تللو، نو باور مو په خدای وشه ځینې ورونه موږ پیژني که نه، که کوم غریبان دي هغه مو پیژني، نه څوک مورته په ګوته کې چې دا د بنسټ والا دي او د کومک کوي یا مرستې کوي، نو هغه راشي ودرېږي در ته، بیا تا سره وس څه نه وي، طبعا سړی نا امیده شي. دلته ما سره دلته خوا کې را سره بل موبایل دی لاس کې مې دی، ځینې میسجونه در باندې اورم. صحیح ده چې څه حالات دي. الحمدلله شته، زموږ ورونه مرستې کول غواړي، خو موضوع داسې ده چې ځینې ادرسونه دي، باید صحیح دقیق دی هغه ادرسونو ته مراجعه وکړي. تاسو باندې زه نن میسجونه اورم. ښه، تاسو دا وایس واره د ورور د قندهار نه، باور مو په خدای وشه کله کله سړی سوچ او فکر وکړي که نه، چې څوک چا ته رسیدګي وکړو، کله کله ځان راته ملامت شي چې ولې مو دا کار شروع کړی دی. خو بیا هم سوچ او فکر وکړو چې الله تعالی شاید همدومره وس او توان راکړی. اکثره وخت کې ځینې ورونه دا فکر کوي چې دا خل چې دي کبرجن شوي دي، میسجو ته جواب نه ورکوي، زنګ وهو جواب نه ورکوي. باور مو په خدای وشه ورونو چې موږ هیڅکله کبر نه کوو، او د انسان سره چې هغه انسان وي او عقل ولري، هیڅکله هغه ته غرور او کبر لازم نه، ځکه انسان دی څه که نه. الله تعالی فرمایي وخلق الانسان ضعیفا، ما انسان ضعیف پیدا کړی، بیا انسان لپاره کبر او غرور دا هغه د هلاکت سبب ګرځي. نو دا سوچ او فکر هیڅکله هم مه کوئ. همدارنګه ځینې نورې خبرې هم شته دي چې وی کو، خو هغه به لږ خیره وروسته درته کو. ځینې نور میسیجونه هم در باندې اورم چې په دې ژمي کې د خلکو غوښتنې څه دي، خلک وطندار موږ نه څه غواړي وطنداران.
دا هم تاسو سره شریکوم. حاجی صاحب د کینسر هسپتال مسله څنګه شوه؟ دا به تا ورور نه پوښتنه وکړي، انشاءالله لګیا و دی، خدای دې نور هم همت ورته ورکړي. سلامونه مشخص دی، دا سره په شخصي یو موضوع په باره کې خبر کوم. نجیب الله ورور مننه، انشاءالله په دواړو سترګو خدمت کیو. زبید ورور وعلیکم السلام. خادی فرهاد دریا قصه څنګه شو؟ مزمل شاهین وی نو فرهاد دریا دی او که دریاب دی نه پوهېږم، کیسه خو روانه ده، نه پوهېږم چې کورونه کوم ځای ته رسېدلي دي. زه خپله نه یم تللی، خو د قمر بنسټ چې کوم ښارګوټی دی وبښئ چې کوم ساحه موږ ته په واک کې راکول شوې ده، سربلند کلی دی، نو لنټرې شوی دی، رنګ روغانې شوی، اوس خالي چاردیوالي ده، په چاردیوالي لګیا وستو. نو انشاءالله کوشش مو دا دی چې افتتاح ته لاړ شو، بیا به د فرهاد دریا صاحب چې کوم هغه دي دا څورته کورونه دي یا کوټي دي، هغه ته به هم ورشو، و به ګورو نږدې ځای نه، که چېرته داسې ښه ښه ډیزاینونه مو پکې پیدا کړ، بیا به موږ هم کوم ځای کې جوړ کړو خدای ناخواسته. نو ما مخکې یو خبره دلته د لایف کې تاسو ته وکړو ورونو، چې ادرس صحیح وګورئ چې مرسته کوئ. زه پوهېږم ځینې خلک ویډیوګانې وکړي، بیا الحمدلله یو خبره ده چې افغانان احساساتي زیات دي که نه، جذباتي زیات دي، نو بیا دا نه ګوري چې دا ادرس څنګه دی. نو مهمه موضوع دا ده ورونو، چې کله هم مرسته کوي د زما یې خوش وبخي، زه به دا سادر واچوم. نو چې کله هم مرسته کوي ادرس ګوري، نو تقریبا څه کم اویا زره ډالر مصرفول، بیا په داسې یو شکل باندې، بیا په دغه رقم باندې، دا خو مسخري کول دي، ملنډې وهل دي. نو انشاءالله هېڅکله به هم زمونږ لخوا بإذن الله داسې کوم کار نه ترسره کېږي، او کار به داسې کوو چې همیش لپاره خپل هغه وجدان او ضمیر ته ملامت نه اوسو. دغه باندې خو یې اتلس سوه کس باندې اتلس سوه ډالر مصرف راغلي په دې یو تنور باندې. نو بیا زمونږ چې کوم انجینر صاحبان دي، هغه مور ولېږل چې تاسو ورشي وګورئ، که چېرته ښه کوټي چې موږ هم یو طرف ته جوړې کړو، وایي د باندې ټول $200 هم مصرف نه راځي، ځکه شګې دي او هغه بوجې دي چار چاپېره، که نه خالي پلاستیک پیسې دي او نور هغه خورې ډکول دي، هغه څه شی ورته ووایه وزن سره لږ تخته کول دي، دا دومره مصرف وایي نه راځي. زمونږ انجینر صاحب ویلي وایي که څوک په $200 یا $150 جوړول غواړي، نو دا موږ جوړو. نو انشاءالله خلک شته دي چې پښتنه باید وکړي، او که پښتنه نه کوي نو بیا خو دې هم نیوکې لاندې راځي، او د دې پیسو نه باید پښتنه وشي. نو الله دې ټول ته همت ورکړي چې زړه د اخلاص او زړه د صدقه دې وطن ته یو کار وکړي. او یو خبره دا ده چې څوک هم په صحیح نیت باندې راځي دې ملک ته کار کوي، موږ ته د قدر وړ دي که په هره جامه کې وي، خو چې بیا هم یو څوک د دې ملت په نوم باندې یو څه راټولوي او هغه بیا بېرته خپل جیب کې اچوي، یا دا نو داسې دي چې اور خوري. او ښه ورځ خو مې انشاءالله ترې نه ویني، ځکه دا د مظلوم ملت مال دی، یا مثلا د هغې په نوم د کونډې او د یتیمانو مال خوړل، خو الله قرآن کې مشخصه ویلي دي که نه، څوک چې دغسې مال خور جیب ته کوي، یا خوري د یتیم مال، یا د مثال د کونډو د غریبانو، هغه اور خوري. نو بیا به جواب گوی ښه، هغه د کونړ ورور ته د واده ترتیب جوړ که نه؟ عتیق الله رحماني وي. نو هغه واده ترتیب ځان ته خپله جوړوي که نه، لګیا دی نه پوهېږم، څو ځای کې مې ځایونه کتلي دي. نو که چېرته واده تیار شو، بیا انشاءالله سره یو ځای لاړ شو ورته. سلامونه ورور، الله دې ورور له ډېر راباندې ګران یې، زموږ هم ورور سر سترګې قربان دې شم. ګل ګل ورور تل بریالی اوسې. تاسو سره احمد زید صاحب سلام الماسوس په حیث دی، او د افغان ډېر درد نه خوشحالېږم چې په اخلاص د افغان سره مرسته کوي. توله زید صاحب همداسې ده ورور، الله دې اجر ورکړي ټولو ته. مننه ورور تانو هم. هرمان صاحب ښه، زما سره موبایل دی، ځکه ډېر ورته جوخت ناست یم، سو نظر صحیح کار نه کوي. نو ابوبکر جمال دی صاحب مننه ورور، سلامت اوسې. ابو مراد صاحب در سره سعودي نه، الله دې خوشحاله لري، موږ ته دعاګانې کوي ورور. نصیب احمد زیب صاحب وعلیکم السلام، ژوندی اوسې ورور.
زمنګ یو مشکل دا دی ورونو، الحمدلله زما خپل شخصي صفحه تقریبا 500,000 نه زیات فالوورز لري. همدارنګه د قمر صفحه زمنګ څه کم 1,000,000 فالوورز لري. کدلته څوک دغه سی پويږي او معلومات لري، زمنګ ویډیوګانې اوس چې مثلا بعضې ویډیوګانې ډېر په سختیو باندې زمنګ چې کوم فالوورز دي هغې ته هم رسېږي. او دلته موږ د کوم ایرر میسیج نه دی راکړی. که چېرته تاسو کې څوک پوهی او دغه مشکل حل کوی سي یا په دې باندې پوهیږي، موږ سره شریک کړئ، ځکه داسې مهمه وخت دی او کارونه مو کړي دي الحمدلله. څه کوو خو هغه ورونو چې مرستې کړي باید هغې ته ریپورټ ورسیږي. خو نه پوهیږم چې فیسبوک موږ سره کومه دښمني راغستې ده، نو که په دغه کې تاسو څوک پوهیږئ، معلومات لري، دغه مرستې ته هم اړتیا لرو، نو مهرباني وکړئ دلته راته کمنټ کړئ چې بیا موږ سره رابطه کې درسره شو. ښه، خاطر شنوارې ورور، بس زړه په زړه یې نه یې ورور، خپله خوږ انسان یې، الله خوشحال لره. مصطفی وعلیکم السلام، عزتمن شي. درمل الکوزی صاحب وعلیکم السلام، ستاسو دې هم کور ودانی ورور، الله مو آباد لره. ښه، عمران شیرزاد ورور لندن نه ژوندی اوسې ورور، سلامت اوسې. وصال احمد زی جزاک الله، اکرمک الله ورور، وعلیکم السلام. صافی صاحب، محبت صافی، ښه زه د پاکستان څخه یم، زه ستاسو ډېره مینه مینه او مینه لرم، تل په زړونو کې خوشحاله اوسې. زمونږ هم ستاسو سترګې ورور افریدی صاحب، ژوندی اوسې. حضرت سعادت صاحب، تاسو دې هم خدای پاک سل کلن کې، مننه، الله مو خوشحال لره. ښه، راځو بهادر حیران حاجي صاحب، وعلیکم السلام ورحمت الله، سلامت اوسې ورور، دعاګانو کوم، یاد ساته سعودي کې مبارک ځای کې، البته حرمین مبارک دي نن سبا لپاره د سعودي، او چې کله هم ورغلی موږ ته به دعاګانې کوي. جبار حکیمی صاحب، وعلیکم السلام. ښه، چې زه به ځینې میسیجونه درته اپلای کړم ورونو، کېدای شي دلته ځینې ورونه وي چې موږ ته ما مخکې درته ویلي وو چې میسیجونه کوي، بیا وایي چې موږ ته بېرته جواب نه راکوي که نه، نو دغسې ګیله مه کوئ ورونو، ځکه پیغامونه بیخي زیات راځي. کوشش مو دا وي چې ټولو ته جواب ورکړو، خو بیا ځینې داسې میسیجونه وي چې زموږ د لوسه څه کېږي نه، مخکې مې هم ویلي، نو هغه کې تاسو رانه خفه کېږم. صحیح ده، ښه، ویډیو یا لایف درسره خپور کړئ ورونو، شیر یې کوي درسره، که دا پیجونه په دغه لایف باندې ښه شي، چون موږ را مخته د ژمي کمپین هم لرو، نو تقریبا 19 ولایتو کې به انشاءالله قمر بنسټ څه کاري خوراکي مواد توضیح کوي، هغه هم زموږ او ستاسو په شریکه باندې، که مخته ولاړ شو همکاري وکړو انشاءالله دا تعداد به زیاتیږي. خاصې جاد یاسین درسره کی پی کی نه، کی پی کی یعنی پېښور نه، که نه، مننه ورو، خیر اوسې. سیف الله صدیقی ورو، وعلیکم السلام، دا ستا میسیج مې ولوست، ګیله دې په سر سترګو. ښه، جواز معصومی ورور، اصلا فیسبوک مشکل داسې دی ورور چې زموږ مخکې د قمر بنسټ تقریبا 1,000,000 فالوورز و، معمولی خبره باندې فیسبوک ادارې بس هغه پیج واغسته دغه یې سسپینډ کړه، بیا ډېر وخت کار یې نه کولو، نو چې کله هغه هغه وخت یې پوره شو، خو بېرته اکسس یې موږ ته راکړو. خو مخکې به چې هغه ویډیوګانې زموږ مثلا ډېرو ورونو ته رسېدلې، دا نه وایو چې زموږ دا ویډیوګانې د زیات ویوز واخلي یا څنګه نه، خو ځینې ورونه مرسته وکړي، بیا هغې ته بېرته باید هغه ریپورټ موږ شریک کړو یا هغه ویډیو موږ ته وکړو چې دا مرسته موږ چا لپاره غوښتې وه او هغې ته مو ورسوله، نو د هغې د اطمینان په خاطر باندې. نو لږ مشکلاتو کې دا راګیري وو چې فیسبوک د ویډیو زموږ هغه هغه نه کوي، ریکمنډ کوي نه، که نه، یا پیج مخ ته راسي، فکر مې بعضې وخت کې لیکي سجست پیج، که نه، سي او شی لیکي، نو هغه شی نه کوي. او ویوز مخکې یو ویډیو به مثلا 2,00,000 3,00,000 یا 1,000,000 2,000,000 دغسې کسانو ته رسېدل، اوس 2,000 ته نه رسېږي، حالانکه د فیسبوک له خوا هیڅ یو داسې میسیج یا ایرر میسیج یا ریستریکشن دا شی نشته. نو دغه مشکلات دي، نه پوهیږم که چېرته تاسو په دې پوهیږئ، نو مهرباني وکړئ میسیج وکړئ، بیا به زه شخصي درته انباکس کې میسیج وکړم که خدای وکړي دا مشکل حل شي، ځکه مخکې مې هم ویل
سیر روان ژمی کې موږ الحمدلله قمر بنسټ غواړي ډیرو ولایتونو ته مرستې وکړي او ځینې ورونه چې کومک کوي یا کومک کړی وي، نو هغې لپاره طبعاً یو ویډیو موږ وکړو، دلته پیج کې اپلوډ کړو، باید ټولو ته ورسېږي، خو زموږ ویډیوګانې ریچ نه لري، نه رسېږي چاته. دغه مشکلو سره لاس او ګرېوان. او بل فیسبوک یو ناروا دا راغستې ده چې معمولی پوینټونه نه پوهېږم، دی که په ډسکرپشن یا بره تشریح کې ولیکي یا ویډیو کې او داسې یو خبر وکړي، فرض کړه تورخم کې چې کله مهاجرین راتلل نو زه سرخکانو کې ولاړ وم، دغه د اردو کوم دا لوی موټرې وې، نو دغه موټرې تیرېدلې، دا تیرېدلې دی تلل د مهاجرینو ورونو لپاره مرستې په خاطر، چې هغلته د تورخم دروازې نه د دې کډې راغستلې کیم ته رول، کیم نه بیا انتقالول نور ولایتونو ته. نو ما هغه ویډیو دغسې یو 40 سیکنډه د دې موټرو کړو، ډېر لوی قطار و، دغه ویډیو ما واغستله، خپره مې کړه د خپلې صفحې نه. ما فقط ډسکرپشن کې دومره لیکلی وم چې دا ګاډي د جنگ لپاره نه ځي، دا موټر دا الحمدلله د خپل وطنوالو یا د هیوادوالو خدمت ته روان دي. دغه د جنگ لفظ دی راغستی و، زما صفحه تقریبا تا هغې وخت نه تر اوسه پورې فیسبوک هغه کړی ډسکرپشن پرې راوستی دی، معمولی خبره ده که نه، نور پکې څه شی نه و. نو بیا که دی ته ایمیل هم کوي بیرته جواب نه درکوي، هغه د خدماتو چې کوم مرکز دی بیخي صفر سره ضرب دی، نه پوهېږم چې دا څه قضیه ده. نو وبه ګورو، خدای دې خیر راپېښ کړي. او ځینې پښتانه دي چې فیسبوک کې کار کوي، نو هغه مارک زوبرګ دی او که څه شی بله یې نوم دی که نه، د هغه نه ډېر ډېر سختګیره دي. د افغانان دي زموږ ستاسو خپل فیسبوک کې کار کوي، تر ټولو ډېر ډېر سختګیره دي. نه پوهېږم چې دی د کوم ځای دي یا څه رقم ایډیا دی لري، څه رقم نظریه لري. موږ خو داسې کار نه کوو، خدای ناخواسته چې د افغانستان په تاوان بنی، خو همدغه د افغانانو لپاره نامخته سوي یاستو، نه شپه ګورو نه ورځ ګورو، هغه دې الله قبول کړي. خو اقلا تاسو خو به وجدان لري، ضمیر به لرئ چې لږ ذره خو وړاندې وروسته فکر وکړئ. ځینې نومونه ما سره شته دي چې هغې هلته کار کوي، استادان دي، حتی هغې ته مو شخصي میسیجونه کړي دي مخکې دې چې دا میسج دې ته وکړو، هغې نه مخکې صفحې بیخي ښې وې، چې کله مو ورته میسیجونه وکړل هغه صفحې زموږ بیخي د هغې نه پسې در په دره شوې. نو که چېرته زما دا لایف ګوري یا زما دا آواز ورته رسېږي یا د چا ملګري څوک یې پېژني، نو فقط د انسانیت په خاطر باندې ورته ووایه چې هغه ستاسو چې کومې عقدې دي، که د دولت سره دي یا مثلا، نو موږ خو یو شخصي ارګان یو، یا مثلا موږ خو یو خیریه ادارې دي، موږ خو د دې قوم لپاره کار کوو، نو اقلا دې صفو سره خو لږ ذره پام وشي، ګزاره ورسره وشي. نو هغه د هغه خبره، انګریزان خو په پښتو باندې نه پوهېږي چې موږ څه وایو که نه، او موږ خو خدای ناخواسته داسې څه وایو نه چې یا په سیاست کې مداخله وکړو، فقط د دې وطن لپاره، د دې د قوم لپاره، د ملک لپاره زړونه هم خوږېږي. باور وکړئ چې یوازینی هدف مو دا دی چې یو چاته مو خیر ورسیږي. تېره ورځ زه تلمه جلال آباد طرف ته، سحر و تقریبا، غالبا سحر و، د پولي چرخي د تلاشي نه وتلم، یو دوه ماشومان دي ژولې لاسو کې دي، دا راغل دا ژولو د ټوکرۍ هغه پچۍ لاس کې نیولې ده. زه دوکان ته ودرېدلم، نو داسې راغی وی چې ماما لږ ژولې واخله که نه، دا لاس را ته داسې کوو داسې داسې رپېږي. څه څه مې وروکتل، یخ سهار کې و، په پښو باندې چپړې وې او کمیس یو دانه چې هغه هم تڼۍ شکېدلې، او نه بنین نه کورتۍ هېڅ هم نه، ابلې چې و هغه هم ولاړو. نو ما پوښتنه وکړه، مای دا دې څه کېږي؟ وای دا مې ورور دی. داسې تقریبا د 8 کالو، د 9 کالو، 10 کالو دواړه دغه شو. چې پلار هم څه کار کوي، پلار مو وفات دی، دا مې مشر دی، زور پسې یمه که نه. د ورځې څومره ګټي؟ د ورځې وایي چې 1.5 سل ګټو په دې، په دغه باندې وایي زموږ ډوډۍ هم کېږي او په دې باندې لرګي هم اخلو، هر څه کوو. واړه ماشومان چې داسې عمر کې وه، باور وکړه چې دومره ماشوم زموږ استاسو وي، په الله قسم چې چا خبره ګل به هم په انتقال نه کړو که نه. داسې یو عادي مثال مې درته وویلې. نو چې دغسې خلکو لپاره الحمدلله، بیا ما سره څه وو، موټر کې کورتۍ مې ورته واغوستلې، خو هغه هر څه ورسره وکړل. زه په دې سفر کې دومره خوشحاله وم، دومره خوشحاله وم، هغه
چې کم ځینې وخت کې ځینې غمونه سړی یا ځینې واقعي سړی واوري که نه، بیا سړی ډېر وخت هغه غمجن وي. نو خدای دی مې وکتل، بیا د دې هغه خوشحالي په الله قسم وکړه دومره د خوشحالۍ احساس مې کړی دی تر جلال آباد پورې، لکه ما چې ډېر غټ کار کړی که نه. نو دومره شین و خالي او دوه کورتۍ وې، هغه مې ورته واغوستله، دی لږ ګرم شو، خوشحاله م شو. نو خبره مې دا کوله چې هغه ورونه چې دلته کار کوي اقلا د دې ملت په خاطر باندې هغه خپلې عقدې، شخصي عقدې چې دی، که د دولت سره لري که چارواکو سره لري، هغه خو د زموږ څخه مه وباسي. دا هم ستاسو وطن دی، بیا سره یو کلتور دی، رسم و رواج و دین و هر څه یو دی. نو هغه عقدې، هغه چلند موږ سره مه کوئ، پرېږدئ چې موږ دې خلکو ته یو څه وکړو. که تاسو یې نه کوئ، موږ ته خو هغه چانس راکړي. او بل مهمه موضوع دا ده چې د تاسو نه خو څه نه ځي، پرېږدئ چې موږ د خلکو آواز د نړۍ ته ورسو، موږ د دې مظلوم ملت آواز نړۍ ته ورسو. او چې کوم کویداد دې لرې کې ضرور نه ده، خو موږ سره که تاسو دا ومنه کې خو روان به یو، خو کارو کې به مو لږ ذره ټکني یو، خو ولې که همکاري وشي انشاءالله دا کارونه به څو چنده موږ وکړو. موږ په هرات کې د زلزله ځپلو ساحه کې تقریبا هغه سربلند کلی چې دی مجموعي ډول باندې څه د 500 نه پورته کورونه موږ شروع کړي وو. الحمدلله هغه چار مخکې مې هم ویلی چې نور هر څه شوي، چاردیوالی پاتې وه. چاردیوالی مو په څه په خاطر باندې وکړه، موږ باندې دا پیسې زیاتې شوې، د مصرف را باندې دومره زیات راغی چې سکل ژمي کې موږ نور کلونو کې 6000 0000 کورنیو ته ژمي کې موږ خوراکي مواد ورکول. هر کور ته د خوراکي موادو فکر وکړه چې یو کڅوړه یا یو پیکیج به زموږ تقریبا د 8000 0000 یا د 9000 افغانیو شاوخوا و. سکل هغه پیسې زموږ ټول په هرات په کورونو کې ولګېدل، او په هر کور باندې هغه بغیر دی د چاردیوالۍ نه تقریبا څه باندې 6000 روپۍ مصرف راغی. اوس چاردیوالۍ پرې د پاسه شوه، کېدای شي تر 10000 یا څه باندې 10000 روپۍ پورې په هر کور مصرف راځي. نو دا تر 55 یا 95 کې ضرب ورکه څومره پیسې کېږي. زموږ ټول بودیجه هغلته مصرف شو. نو بیا دغه د وبخۍ موضوع مې اصلا د هغه پورې کوله چې زموږ دا کوم مشکلات دي اوس لپاره. اوس لپاره د ژمي چې کوم پروګرامونه زموږ دي، زموږ کوم مرستې د ژمي په هغه کې لږ ټکني وو، ځکه موږ د ژمي شروع کې مخکې ورک مرستې توضیح کولې. اوس لپاره ځای په ځای ولاړ یو، ځکه مشکل څه دي چې مصرف هلته وشو. نو کوشش به مو دا وي انشاءالله چې بنیادي اساسي کارونه وکړو. حتی په لغمان کې هغه د زیارت یو پولو تقریبا نیمه دره د لغمان پرې پرته وه، هغه وخت کې موږ غږ پورته کړ، صفحې مو جوړې وه، الحمدلله ډېرو نو مرستې وکړې، هغه پول الحمدلله جوړ شو. یو څه ناسه موږ وکړو، بیا باقي د فوایدامې ټولګټو وزارت هم راسره مل شو، هغه پول مو سره جوړ کړ. همدارنګه هغې نه وروسته بیا څه د لغمان کې ځمکه وه، تقریبا تر 300 جریبه ځمکه پورې، 300 جریبه پورې وه، هغه مو واخیستله. یو کال یو نیم کال هغلته مو منډې وهلې. الحمد هغه اوس په داسې حالت کې ده چې انشاءالله دوه کاله درې کاله وروسته د هغه میوې ورسیږي، هغه پیسې هم قمر ته رسي، او په مقابل کې بنیادي کارونه پرې وکړو. جلال آباد کې مو هم ځمکه واخیستله، د دولت څخه په اجاره مو واخیستله، هغه کې هم تقریبا 15 جریبه ځمکه ده، هغه کې هم باغونه دي. نو انشاءالله دا به هم رسیږي. داسې وخت به بیا راسي چې قمر بنسټ به دغه چې کوم کارونه کوي، همدغه پیسې به بیرته په غریبو، بیرته په یتیمانو، په بدسازۍ باندې به انشاءالله مصرفیږي. بیا به دا احتیاج موږ نه یو چې تاسو ته وایي چې قمر سره مرسته وکړي تر څو پورې موږ یې خلکو ته وکړو. همدارنګه یتیمان فکر وکړه چې تقریبا تر 1415 پورې، دا فلحال لپاره موږ یتیمان لرو لله الحمد په کابل کې، قندهار کې، پروان کې، همدارنګه جلال آباد یا ننګرهار کې. موږ د یقین په نام باندې موږ ښوونځی لرو چې دغه یتیمان زموږ ټول په دغه ښوونځیو کې په درسونو مصروفه دي. چې په کوم ولایتونو کې زموږ ښوونځی نشته د یقین، نو هغه مو نورو شخصي مکاتبو ته معرفي کړي، د هغې فیس هر څه موږ ورکوو. دا له کومې خوا کېږي، دا همدا تاسو یې، همدا تاسو افغانان یاستئ. الحمدلله چې د مختلفو هیوادونو کې پراته دي، هر یتیم دی سپانسر کوي، موږ هغه مصارف ورته ورکوو. الحمدلله ښایسته لګي او درسونه وي. دا هغه کارونه دي چې اساسي او بنیادي دي. نور به بل فعالیتونه برته وایم راتلونکي کې. تورخم کې تاسو ګواوئ چې کله مهاجرین را شروع شوه،
نو په تورخم کې هغه لپاره موږ دیو خرګوټي افتتاح وکړه. ولې چې کله مو افتتاح وکړه نو هغه ساحه چې و پسته دغه ساحه کوم هغه چې و ځمکه چې وه په اوړي کې په هغه ځای کې کبزینې ورونه په تورخم طرف ته تلي لالپورې طرف ته دغه ساحه وه. نو په اوړي کې هغه ځای کې ډېره سخته ګرمي وه، بل هغه مهاجرین دلته دایمي پاتې کېدل نه. نو هغه مو د ننګرهار ولایت سخرود ولسوالۍ فکر کوم چمتلي خارګوټی دی چې خوږیانوی طرف ته ځي، هغلته مو انتقال کړي. اوس چې دولت سره خبر روانې دي تر څو پورې د غزمنګ ته ځمکه موږ ته په واک کې راکړي، یو نیم سل کورونه به انشاءالله قمر بنسټ جوړوي. او هغه مهاجرین چې د ننګرهار دي او کورونه نه لري هغوی به انشاءالله دلته میشت کیږي، دا کورونه به ورته په واک کې ورکول کیږي، او هغې نه وروسته به دوی خپل د کار روزګار او هر څه چې کوي بیا به مخته ځي انشاءالله. دا هغه کارونه دي چې موږ شروع کړي دي او دا به سرته رسو بإذن الله. دا ټول یوازې قمر بنسټ نه شي کولی، او نه قمر بنسټ داسې کوم موسسه ده لکه د یو این غوندې یا مثلا نور موسسات چې دي چې هغې ته فنډ باقاعده نور ځای نه راځي. دا هغه پیسې دي چې موږ ستاسو یو بل سره منګه تاسو نه غواړو همیش لپاره درته وایو. فکر مې بعضې ویډیوګانې کوي چې دلته لینکونه دي، دا لینکو کې ځان صف کوي، تاسو پیسې بدلته راځي، فقط دا هغه پیسې دي. نو د ژمي کمپاین په خاطر مې مخکې درته وویل چې ځینې ورونه دلته لیکي، ځکه مې درته د ژمي کمپاین یاد کړ چې موږ اوس لپاره د بودیجې له کمښت سره مخ یو. هغه هم د کورونو په خاطر باندې، د هرات کورونو مخکې خالي دوه اتاق، یو اشپزخانه، یو دانه دالیز وو. بیا هغې نه وروسته خبره راغله چاردیوالي ته، نور چا چاردیوالي نه ده کړې. نو انشاءالله قمر بنسټ به تاسو بیا وګورئ چې موږ افتتاح وکړو، او هغه چاردیوالي به هم وي، چوک به هم ورته وي، مسجد به هم ورته وي. ډېره خوندوره نقشه ده او رنګ روغن به هم شوی، بیا به در سره شریک کړو. بیا نو مقایسه به کو هغه وخت کې چې د فرهاد دریا صاحب کورونه څنګه او زموږ څنګه دي. فقط دغه ځینې مشکلات مهم در سره شریک کړ، او همدارنګه فرصتونه څه دي هغه مې هم څه ناڅه پرې رڼا در واچوله. خو دا ټول دغه چې کوم د کارونه دي دا یوازې موږ نشو کولی. الحمدلله ټیم مو ښه ټیم دی، ښه ماشاءالله تکړه لکان دي. چا سره چې مشورې کوو الحمدلله ښه دینداره خل دي، ټیم کې هم ښه دینداره دي. نو بیا هم ستاسو مرسته، ستاسو نظریات، ستاسو غوښتنې، ستاسو چې کوم وړاندیزونه وي، دا انشاءالله موږ همیش لپاره ګورو، غوږ ورته نیسو او عمل پرې کوو. خو تر څو مو چې وسي دې ملک ته به یو څه کوو. یو خبره به دا وکړم چې الحمدلله څومره چې دلته زموږ سره ملګري دي، ټول داسې انسانان نه دي چې خدای مکړه خاین یا بل څوک یا بل څوک، ټول فلټر شوي خل دي. که درته ووایم په دا تیښتو کې، یا خصوصا چې کله هغه راغی تحول راغی، زه خپله کابل کې وم، کولی مې شو چې ځان مې باسله، پسته هم وروسته نور هم چانسونه برابر شو، که د هغه د لندن لپاره وو، که فرض که مثال د امریکي وو یا د جرمني وو، چانسونه ډېر برابر شول. په الله قسم فقط یوازینی درد دغه دی چې دې ملک کې یو څوک دې خلکو ته. او بله مهمه موضوع دا ده چې یو یتیم ته یو څه وکړي او هغه خوشحاله سي، او د دې د زړه د تله درته دعا وکړي، یا یو کونډې مور ته یو خور ته دعا درته وکړي، دا په ټولې دنیا نه ورکو. نو انشاءالله موږ خدمت کیو او دعاګانې به راته کوئ، او دا دعا به راته کوئ چې الله تعالی دې موږ خیانت موږ نه ونه کړي، او الله دې دا زمینه نه رامسایدی چې خدای مکړه موږ خیانت وکړو. فقط او چې کله هم رانه خیانت کیږي، الله دې موږ نه هر څه واخلي. فقط دا دعا به کوو، او زموږ ټیم ته ټول دعا کوي، مشر ته رحمت الله نه وروسته هغه ته هم دعاګانې کوي. الله تعالی داسې، زه خو چې ورته کله مشر وایم چې موږ وروري ده، مشر نشته که نه. نو الحمدلله داسې یو فکر خدای ورکړی دی، داسې یو ذهن خدای ورکړی دی، داسې یو علم خدای ورکړی دی چې د ګوتو په شمار ډېر خلک هغسې، ګوتو په شمار خلک هغسې ډېر نه وي. نو کوم خیر ښېګڼو لپاره چې ده ملا تړلې ده، کله کله چې ستړي شو سره کینو، یو نیم خبره وکړو، یا د ځینو ورونو له خوا تنقیدونه زیات شي، یا ځینې څوک یو شی ټاپې ولګي، څوک بل شی ټاپې ولګي، بیا دی وایي چې
موږ دا کار د چا لپاره کوو؟ چې د الله لپاره، د الله دین لپاره، د الله د مخلوق لپاره. نو چې د هغه لپاره کو، د نورو خلکو څه قصه کې وخلګي او وای به نو انشاءالله لګیا به یو خورو راواز می ټیټ ده، وبخنو نه پوهېږم چې زما واز څنګه ټیټ دی. زه خو اوسې نورمال د شروع نه لګیا یم. ښه، یو څو کمنټونه به ووایو، انشاءالله نور به بیا سره خدای پاماني کوو. نه پوهېږم، 300 واویا نفر ناست دي، سره خبرې کوو، مجلس کوو. که شیر کین دا اوس 300 واویا نفره دا ویډیو سره خبره کې کېدی شي، دا پیج کې یو څه ناڅه تغییرات راي شي، او انشاءالله من خپل هغه روزمره کارونه چې دي، یا مثلا د هغه بیا ټولو ورونو سره م خبره کو، شریکو کو، ورسیږي ټولو ته. کنه اوس خو ما مخکې تللو چې لږ مشکلات دي، که امکان وي دا صفحه در سره خبره کې شیر کې. همدا اوس 315 نفر استئ، نو که یو شیر بټن ووهئ فکر کوم زحمت به تکلیف به دومره نه وي. ښه، زه به ځینې کمنټونه ولولم، که چېرته کوم ورور نظر منظر وي راته نه ویشته، که انشاءالله ټول لولم. صحیح ده. ښه، سراج پښتون ډېره مننه ورور، الله دې آباد لره. ښه، وبخښئ چې زموږ برق لاړه، بس خیر ده. ژمی د کابل کې څه ناڅه برقونه دغسې مسئلې شته. ښه ورونو، برق خو لاړم، نو خدای پاماني به سره وکړو. الله مو خوشحاله لره، تاند او سوکاله اوسئ. ښځه ماشاءالله برق زموږ راغی بېرته. ښه ورونو، زه یو څو میسیج در باندې اورم، تاسو ټول غوږ ونیسئ چې د ورونو غوښتنې څه دي. او یوه مهمه موضوع دا ده، ځینې ورونه موږ ته د مریضانو په خاطر باندې میسیجونه کوي. که نه په الله قسم دی چې زړه مې ډېر خفه کېږي. څوک ورونو نه کېږي، ټولو ته رسیدګي نه کېږي. اوس تاسو ته ښکاري دا د بیمار عکس راته رالېږلی. که نه دغسې ډېر راځي، خو قمر بنسټ په 2019 نه تقریبا 2013 کې موږ په فعالیت شروع کړی دی. بیا 2019 پورې، 2000 چې کله کرونا نه وه، که نه تر هغې پورې ما مریضان تر هنده پورې بیولي وو، همدارنګه پاکستان ته مې هم بیولي وو. دلته داخل کې هم ډېرې تداویانې کړې وې. خو تاسو باور وکړئ، په شاه شهید کې زموږ دفتر و، داسې وخت راغی چې مریضان په هغه کې تذکیرو کې یا ویلچیر کې به زموږ دفتر مخې ته قطار ولاړو. نو موږ نه دغه د نور کارونه پاتې شو. دلته خلک چې کوم یو روغ و، که نه هغې د ولګې مثلا هغه کېدل، یا کونډې، یا یتیمان، دا هر څه موږ نه پاتې وو. بیا هغې نه وروسته فیصله کمیټې داسې و، موږ الحمدلله یو کمیټي لرو، سره کېناستلو، فیصله مو دا وکړه چې مریضان نه شو کولی، ځکه د مریض سره طبعاً یو کس باید زموږ له خوا تللی وی. نو زموږ نه ټول کارونه پاتې وو. نو هغه ورونه چې موږ ته د مریضانو په خاطر وایي، لطفا موږ د مریضانو سیستم نه لرو، نه شو کولی چې مریضان بوزو، یا مثلا ویلو، یا مرسته وکړو، ټولو سره نه شو کولی ورونو. نو دا ورور اوس د مریض اوس باید ډاکتران وایي په سر کښې اسرطان ده، باید وایي په سر کښې اوبه دي. نو اوس په کابل کښې بېسته کړی ده، 40,000 روپۍ افغانۍ مصرف باندې را ځي. نو موږ په ایران کښې خپله اوس قدرت توپیر سیم کېدو، هغه چندان ورته وکړه، خو روپۍ ډېرې راکمې دي. نو اوس په خدای کښې ته به کښې څوک مت همکاري را سره وکړه، هاتې بیا موږ ترس هم در ولي کورې ورځې. نو دغسې میسیجونه ورونو اوس کو دی ته بل بم در باندې واورمه، وبخښئ. دا دې په خاطر باندې دا اوازونه در باندې زه اورم ورونو، چې اکثر ورونه موږ نه ګیلې کوي، موږ نه ګیلې کوي، وایي چې تاسو رسیدګي نه کوي. باور مه په خدای وشه، ټولو ته نه کېږي ورونو. ښه، زه به در باندې نور واورمه. ښه، دلته لیکنې خو ډېرې دي، خالي دغه اوازونه در باندې واورم یوله زه. ښه، یوه مهمه موضوع دا د قمر بنسټ، لله الحمد تر اوسه پورې
یو سلو مساجد جوړ کړی دي. مسجدونه په کوم سیستم باندې موږ جوړو؟ اوس خو چې دا زلزلې چې هرات کې موږ آبادی شروع کړې، دغه د چمتلې کوم ښارګوټی دی، ما مخکې درته وویل چې زموږ پیسې یا بودیجه زموږ ټول هغلته مصرف شوې. نو اوس لپاره هغه چې کوم مسجدونه زموږ د کار لاندې دي، هغه هم یو څه ناڅه ولاړ دي. تقریبا زموږ مسجد چې دی، چې موږ جوړو، د عرض چې دی اکثره ځای کې موږ مساجد داسې جوړ کړي چې صفر نه موږ شروع کړو، حتی تر لاسپیکر فرشه پورې ټول زموږ لخوا. چې کله دا هوار شي، لاسپیکر ولګېږي، هغې نه وروسته بیا موږ مسجد هغه کو سپارو. او چې نیمه کاره پاتې یا مثلا چتې پاتې یا بل څه پاتې، هغه موږ نشو کولی. دا ځینې ورونه باید دا خبر واوري. همدارنګه زمنګ د مسجد هغه چې کوم اندازه ده، طول چې دی 10 متره دی، د برنډې سره برنډې په شمول باندې عرض چې دی 1.5 متره دی، 15 متره کوټه او 2.5 متره برنډه. نو دغه سایز کې موږ مسجدونه لله الحمد تقریبا د 100 نه زیات جوړ کړي دي، او دا هم اوسه پورې اکثره په ویډیو کې نه دي راوستي. دا مسجدونه څرنګه موږ جوړو؟ چې ځینې ورونه یا مثلا افغانان یا عربان یا کوم مسلمانان دي، یا پلار وفات شوی یا ورور وفات شوی، دا ولا ویډیو سره خبره کوي. ورونه زمنګ تعداد دی لیدونکو ماشاءالله زیات دی، تقریبا 306 دی شو دی دی دغه صفحه در سره خبره کوي، شیر کوي تر څو پر چې کوم مشکلات دی کاغه دی که خدای وکړي دا تریلر شي، نو ان شاء الله موږ ته ډیر اسانه شي، کارونه به ډیر زمنګ اسانه شي. نو هغه موږ ته وایي چې یو مسجد زما مور وفات شوی یا مې پلار وفات شوی، تر څو پر هغه ته دا جاری صدقه یې کنه، نو داغه په نوم باندې راته جوړ کړي. بیا دغه مسجد موږ اندازه ورلیږو، هغې بیا هغې نه وروسته موږ ته پیسې رالیږي، هغه مسجد باندې موږ کار شروع کړو. ځینې مسجدونو ته لکه تاسو شاهدانو د میوپر بیخ کې چې کوم مسجد دی، هغه بیا تقریبا څه کم اندازه پیسې بل چا لخوا راغلي، بیا نورو ته موږ ویډیو وکړه، الحمدلله هغه مسجد هم جوړ کړ. ځینې ورونه چې دلته شته دي شاید لیدلی به وي. نو مسجدونه هم دغسې څاګانې به درته وایم، تقریبا 800 نبره څاګانې موږ لله الحمد وهلي دي. دا په مختلفو ولایتو کې، د خوست نه نیولې تر بدخشان پورې، همداسې تر فاریاب، شبرغان، د کندوز، بغلان، دې خوا جلال آباد، لغمان، قندهار، هرات، فراه، چې کوم ځای کې زموږ تکړه نمایندګان دي چې فعالیت ښه ترسره کوي، ټایټ دي، نو هغلته زموږ الحمدلله کارونه هم زیات دي. نو دا مو تقریبا 900 نه زیات ساګان، ولې اوسه پورې زموږ د ساګانو ډېرې کمې ویډیوګانې خپرې شوې. نو دا اکثره ورونه موږ نه د مساجدو غوښتنه کوي، وایي چې زموږ مسجدونه نیمه کاره پاتې دي. یا دا ورته ورونو دا به درته ووایم چې نیمه کاره مسجد موږ هېڅکله هم نشو کولی، او همدارنګه غټ مسجدونه نشو جوړولی. او بل مهمه موضوع دا ده چې د مدارسو لپاره غوښتنې د مدرسو لپاره زیاتې دي، چې زموږ مدرسه کې دا نشته، زموږ مدرسه کې دا نشته. اوسه پورې زموږ خپله اصولو کې د مدرسې سره کومک طبعاً چې څوک ووایي راته، یو څوک پیسې راولي چې دا مدرسې ته ورکړي، بیا ورکوي. خو خپله که د بنسټ لخوا مدرسو سره کومک وکړو، بیا موږ سره نه پاتې کېږي. مدرسې الحمدلله ښې زیاتې دي، او په دې خوشحالي کوو چې مدرسه وي، چون دا زموږ او ستاسو د ژوند یوه برخه ده، دین مو دی الحمدلله. دینی درسونه ورسره چې عصري علوم یو ځای شي، انسان نابغه جوړېږي. نو دې لپاره ضرورت شته دی، هر ځای کې ضرورت شته، خو کومکونه ټولو سره مشکل وي ورونو. نو کوشش مو دا وي چې حق اولیت کونډو ته ورکو، یتیمانو ته ورکو، هغه خلکو چې په غاړه فامیلونه وي، او هغې سبا نه مثال یو بوشکه غوړیو ته حیران وي، نو هغه خلکو ته رسیدګي وشو. وختي مې په دې صفحه باندې یو ویډیو پرته ده، تاسو لاړ شئ وګورئ، کلیک کوي. یو مولوي صاحب دی، دغه مولوي صاحب مخکې امامت هم درلوده، بیا هغه امامت له لاسه یې وتی و. هغه په دې لاسګاډي کې دغه ګوټکونه د ماشومانو لکه بنګړي سو د وړو ماشومانو، همدارنګه هر شی چې تاسو ویډیو ګورئ پکې پراته دي، زه به ټول نومونه څه در اخلم. هغه کوڅه په کوڅه ګرځي دا شی خرڅوي. ما ته یو چا زنګ ووهئ، د دې مولوي صاحب یو ماشوم پیدا شوی دی، او حتی هغه 30 شپو پورې که نه چې هغه مور پرته وي، هغه ته طبعا خوراک لږ غوړ ورکول سي، لږ قوي خوراک ورکول سي. د مولوي صاحب خپله چا ته نه وویلي،
دغه مېرمنې کومې بلې ښځې ته ویلي وو چې تر شلو شپو پورې چې زما ماشوم پیدا شو زما په کور کې غوړ نه و. سبحان الله چې خبر شوم دومره مې طبیعت خراب شو، دومره مې طبیعت خراب شو واقعا چې زه لاړم. دا مولوي صاحب هغه لاس ګټې پلاس کې دا ویډیو تاسو شاید وګورئ. نو ورغلم ورته، هو مې کته وي هغه دی دا خبره وای حقیقت دی، بس الله شته دی هر څه هغه ته ویلي دي. ممال کېدش بس زراغ نم درته بیا د پښتنه دغه وکړه د دکان یا د غرفې وکړه، ان شاء الله دا ورته جوړوم. بیا زمنګ یو ورور په نامه د صالح د فرانسې نه راته زنګ وه، 15,000 افغانۍ راولېږلې وې مخکې دې چې دا دکان کې مصرف کې. د مولي صاحب ته به ولاړ شي، ده ته به غوښه هم واخلي، ده ته به خوراکي مواد ښه زیات به ورته واخلي، ورته به ویسي وابچې. نو واقعا هغه ورونه چې مرستې کوي په الله قسم، زه کله کله سوچ وکم کنه چې دی دغسې ساحو کې دغسې ملکو کې پراته دي، د خلکو کومه سې فکرونه دي ورته چې ولا یو سړی خارج ته لاړ دین نه به واوړي، او هغه چې دی زناګانې به وي، شرابونه به وي، پلان وبستان قسمه قسم خبرې، ځکه دا خلک ملامت نه دي ویل شوي دي ورته. نو هغلته چې د خلکو زړونه وګوري، هغلته چې د خلکو د اخلاص وګوري، حتی وایي نه چې زما نوم په ویډیو کې واخلي، دا نه وایي چې چاته یاد نه کړي، بس وایي ور یې کړ ورته او چې زما زړه پرې خوږ کېده. نو داسې زړونه د هغې دي. نو دې ورور هغه ځینې خبرې وکړې، زه دلته احساسات زما هغه شو چې ما دې ورور ته وګوره، هغه بیچاره دومره دومره جذباتي شو چې ما ته ویلې ویډیو مې وکتل، احساس مې کو چې زما په زړه باندې یو حمله راغله خالي په دغه جمله باندې. نو الله دې اجر درکړي ټولو هغه ورونو ته چې تاسو احساس لري، او په دې وطن او په دې خاوره مظلوم خوږیږي، په دې خلکو په دې جګړه ځپلو په دې مظلومو باندې. نو واقعا ستاسو د دې احساس پوره وړي، الله دې درته نور همت درکړي، سلامت اوسي. ښه مننه خالد احمد رون، سلامت اوسي، الله مو خوشحال لره. خزه سوپری موبایل لا واخلم چې زده میسجونه درته وایم. اوس ګوره یو ورور میسج کړی، اسلام علیکم جزاکم الله خیر، لک کومک مسجد کې وکړي رشتي الله راستي الله راضی کېدل غواړي. یو بل ورور راته لیکلی دی وایي هغه دی ما وی فکر کوم چې تاسو د خدای رضا په خاطر باندې کومک کوي، زه اوس پوښتنه چې تاسو ټول فیسبوکی کومکونه دي. السلام علیکم، دا وزول مسعد خدیر یاسر د مالک مد درنو سوال ستن کړی څه مسج کوم چې سب زغړم چې تاسو لیک درنو تر تم توجه کی. سلامونه ملي ګلی واتس اپ کې تاسو ته سلامونه ملي ته کړی او ډیر ولایتونو کې پاره کې او درنو کې پاره دې زیات د څه کوی نیمشته چې سبا دې پاره غاندي تاسو توجه کړی وقت ده وقت ده ورور در سره منم، الله دې خیر در کی. درې نور کوم لله الحمد او دوه ساګان خوباسل دي، ان شاء الله کوشش کو چې رسیدګي ورته وکړو، کوشش به ان شاء الله کوم. جالب لا دا ده چې یو ورور په امریکا کې دی، یو خورکی ده، به راته دی یو چا نمبر را لګره چې د سره مرسته وکي. نو هغه خور خو مخفه نه کړم، سید مرسته به ورسره وکړو، خو خبر دسته چې موږ دا مرسته د کومه کوو. نو تاسو چې هلته پراته شاید کار روزګار یو شی وي، اقل 50 ډالر هم چورته د میاشتې ولیږي که نه، دا خو به غټ کار وسي. زه نه ملامتوم خویندې، بعضې زموږ ستاسو خویندې چې هغې دغه نه کوي کار روزګار نه کوي، خو طبعا ها یو خبره به دا درته وکړم ورونو، چې ځینې داسې خلک شته چې هغې باندې ونه غولېږي چې کله هم تاسو ته میسج کوي، خصوصا هغه ورونه یا خویندې چې بهر هیوادونو کې دا نمبرې پیدا کړي، دې ځای نه تاسو ته میسج وکړي چې زه ډېر غریب یم، مور مې پرته ده. دغه یو میسج یې څو ځایو ته استولي. بیا که ځینې ورونه یا خویندې هغې پیپوی هغې موږ ته سره شریکي چې تاسو ورته زنګ وایي، بیا موږ چې زنګ وروهو پوښتنه ترې وکړو زیاتي، بیا هلته یې ویلي یو شي که نه، او بیا دلته خبره برعکسي. دې ته مو پام وي، ډېر احتیاط کوي، ځکه هر قسمه قسم خلک شته دي، اکثره خلک ښه خلک دي خو بعضې هم دوکه بازان شته پکې که نه. نو دې ته مو ډېر فکر وي، تاسو کېدای شي ځینې ورونه دې سره مخ شوي یاستئ. ښه یو بل ډول اواز در باندې ورم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ،
هغه څنګه سیرو قرار دی صحت وخره زمانی بشیر احمد ته د پلار نوم سلطان محمد دی اوسیږي په کابل کې او ماته مشکل پیدا شوه دی عصبي تکلیف راته پیدا شوه ولا کې جوړونه د خپل پخ پګر ته منډې مې وهل او اوس د خپل تکلیف راته پیدا شوه دی لاله چې د تداوی توان نه لرم چې خپل علاج وکم او تاسو بنسټ مې فیسبوک کې پیدا کړو مالک مرسته مدلا سکی کوم سره وکي چې د خپل علاج وکم او بغیر دغه نه کار کسي نشي کولای جمعې راغی او موږ تر اوسه پورې نه چلای خیر نه بخاری خیر دی که تاسو کوم کومک کولای شئ موږ سره بیا ماته مسج کړئ په واتساپ کې مننه ژوند دی اوسې کور ودان جمعه راغه مونږ هیڅ مو سپوره نه دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تقوم الخير يا بنت ستو کارمندان خو زه نه سوال کړم الله جل جلاله دې وکړو او جوړ وسره ته د رئیس صاحب زموږ دغه تمه چې راشه ځان قیمت تقابل ځان قیمت ته زموږ د مدرسې لنیز دین او ګرډیر غریب مدرسه ده مدرسې څو ګورونو تاسو اوس قضاوت وکړئ کنه دا ګوره ځینې میسجونه چې ما کتلې نه دي کنه دا تاسو باندې اورم. السلام علیکم. رب دې ورته اسانه کړي. نو ورونو ګیله به نه کوئ صحیح ده، ګیلې راڅخه مه کوئ. ستاسو ګیله حق هم دی، باید وکړئ، خو چې موږ رسیدګي نشو کولی دا په دې معنی نه ده چې خدای مکړه موږ مغرور، یا په دې معنی نه ده چې خدای مکړه موږ خو موږ سره څه وینه رسیدګي مو ټول ته نه کېږي. ها السلام علیکم ورحمۃ اللہ. زه به لږ تیز کړم. باغرور شروع کړی، همکاري زمونږ نه غواړي چې موږ سره په کوم برخه کې همکاري وکړو. نو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا جرام نشای په خیر خیرتی جوړه، الله پاک دې وساتنه، پاک جنت نه درکړي ورو سالي شو خبرې ژوند کې په خیر، الله دې وساتنه جوړ سره جنه. دا ستاسو د واتس اپ نمبر دلته ویډیو باندې وو، نو بیا کله چې مته ولې دې مې سب کې ما ورو ده نو په کلیک درې کور درې سره کور ډیر بیا ولته بیا ولادې خدای بیچاره ګانډي هیڅ په خوري څوک نه لري. ما په چې لاس په سیو ته کولای شي یار کله چې په تور شپه ته حاضرې مزه مولا ما نو دا تاسو سره د واتس اپ په مټه کومه نو دغه سی په زرهاو په سلهاو مې سجن درونو ما تاسو ته ځکه هغه کړ پلی کړ چې بازی ورونه ګیلې موږ نه کوي کنه موږ تر رسیږي. نو څوک ښه یو بل دا شو کوی کوی ولا مساب چا وهلی دا پته څو کور دی انجو ولا سایو بل چا کوم کو یو دنا بازار یو دنا رشما یو دنا لای په کاری ورونه کدا کوم کو کې تاسو خریب شي نه بنا تاسو نمبر له واتس اپ پیدا کړ او موږ خپل کابل کې اوسې دا ساسي چا وهلی په شو کوی کې دا موږ مل ته کور دا کوم ځای لکه څومره تاسو موږ ایسان درولې دم چې دا تاسو وهلی دا اوسې او بازار. نو څوک تاسو وې؟ ښه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیر وکړی جوړی بخیر به دارین. نو د وخت نه سم ورکړی زده افغانستان غنی ولایت ما دی واغ جوړ سوالی د خبرو لري کړي. نو دا شوش منځ ته مو ته کلی کې مسجد جوړیږي کله تقریبا اچا نیو کور کړی دا. نو دوه مسجد دی، دوه مسجد کې نو دمو مسجد دا تقریبا شپې ته کور شاپه وتره دي. دوه مسجد ته نو خره دې سره دې موږ خپل ایران سفرې وسمه ته راکړي دا مسجد جوړو ډبرې د خیر تر ولاده تاسو ته یو کار ته وکړو. نو ایران په خاصه باندې په دوه تاسو یز په پسپکې تاسو پرونی تاسو دلته کولینم. نو کدا چې بس ان شاء الله زبېم سره نو د کلی نمبر ته ورګم یا تاسو نمبر وته ورکم کدي ورنه باندې وکړو کوم کومه کوم پوسټ کې دوه د کلی د مسجد سره وکړو اته کله نه. نو دغه سه حل دی ورونو، څوک تاسو وای؟ نو خفه کېږي به موږ نه نه صحیح ده وروره، تر هغه درته میسج کوم تر دا اوس وګوره. ښه السلام علیکم وروره، تر هغې به درته میسج کوم تر څومې چې الله جل تاسو یو وسیله ونه ګرځي. دا به وروم دا حل ورونو، څوک تاسو وې؟ رب دې ټول باندې رحم وکړي، رب دې داسې یو وخت راولي چې موږ هیڅکله هم یو بل چا ته احتیاج نه شو ځورېږو، ټول ته رسیدګي نه کېږي، سړی وځورېږي. زه دغلته فکر کوم یو ځینې ورونو هغه رالېږلی دی، دا نه پوهېږم چې دا څه رقم کېږي. خبرې کول غواړي سراج شیرزاد صاحب، زه به افروف کوم د غواړي چې خبرې سره وکړو. که څوک غواړي خبرې سره وکړو راوی خلم، او نور نوم دغه خبرې واوري.
نو تاسو ریکوست وکړئ، درخواست وکړئ، زه به دلته ځان سره هغه اکسپټ کړم. صحیح ده، اسماعیل بدری ورور تا به راواخلم. زه خو کله مخکې لایف کا راغلی یم، خو په دې نه پوهېږم که نه چې څوک څنګه را اکسپټ کوي، راخلي پورته کوي خبرې لپاره، نو که څوک وي. ها، دا ورورم معلومات نه شو. عبدالله تلاش بلا میا ورور تا به راواخلم. ما څنګه څوک نه راخیستل کیږي؟ دا څه قضیه ده؟ خمیا ورور ته خو زما له خوا اکسپټ شوې. ښه، ټیک ټاک خو افغانستان نه کار نه کوي کنه؟ عبدالرحمن دانش ورور، ټیک ټاک د افغانستان نه کار نه کوي، نو نه پوهېږم چې په څه ترتیب باندې سړی لایف راځي. یو ورځ سره هغه شو. رښتیا یو مهمه موضوع دا وه، ما مخکې ټیک ټاک یو ویډیو کتنه، زموږ استاذ یو افغان ورور دی، نو هغه ویل وایي چې دلته که په اروپا کې کوم یو زموږ ستاسو کوم افغان ورور وفات شو، غوښتل مو چې جنازه انتقال کړو. وایي ما ویډیو ورته وکړه، نو زما په ویډیو باندې 50 یورو وټول شوي وې تر څو پورې هغه جنازه وې انتقال کړو. 50 یورو. او بل خوا ده د ګیلې په شکل دا ویډیو، بل خوا ته چې دغه لایف څوک راځي ټیک ټاک کې که نه، د څه رقم حسابونه نه پوهېږم. نو وایي په دغه کې وایي په زرګونو پیسې خلک ټولوي، یو بل ته ګفټینګ کوي که نه. څوک چې په ټیک ټاک سره اشنایي لري هغې شاید پوه شي، زه خو خپله نه پوهېږم. یو بل ته ګفټینګ کوي، د 200 سلو 50 هغه زمری لېږي او که څه څه کوي. نو عجیبه ده، ځینې وخت کې په دې عباسیاتو باندې پیسې مصرف هم وکړي او بیا ګناه هم ځان ته په بیه واخلي. فکر کوم ډېر داسې ښه خبره ماته نه ښکاري. هېواد کې حالات وګورې، دلته د خلکو مشکلات او ستونزې وګورې، او هغه ځای کې موږ دا نه وایو چې موږ ته راولېږي، یا موږ دا نه وایو چې تاسو خپل همسایګان خو به هم لرئ که نه، فامیل خو به هم دلته څوک خپلو خپلوانې په الله قسم چې د هغې نه پوښتنه وکړي که نه. نو فکر کوم تاسو ته بیا معلومات وشي. رښتیا تېره ورځ زه هغه ته تللم کونړ ته، کونړ ته لاړم. کونړ کې زموږ یو ملګری و، هغه راته ویلې وایي ته راسته په دې هغه کې مرکز کې یو کور ته لاړو. باور په خدای وکړي، ښه باور په خدای وکړي، هغه عکس ما خپل پروفایل باندې په زما په هغه یو ورور خو راغی، نه پوهېږم چې څوک دی، هغه عکس زما د یوټیوب په پروفایل باندې شته دی. په الله قسم چې د هغه کور حالات ما کتلي، که ځناور هلته هم څوک وتړي، ځناور نه دی، که د دې کور مالک ورور وبخښئ که چېرته تاسو کمره خلاصه کوي. اورې زما آواز؟ روز ما واز اوري خدا ورور خلاړ. نو هغه ځکه هغه کور کې زناور هم هغه نه کوله، شپه نه کوله، پردې اچولې یو کور نه بلکې دوه کورو. بیا ما ته ویډیو هم کړې ده، هغې غوښتل چې یو کراچۍ لږ ذره سامان مامان ورته پرې واچوو که نه، تر څو پورې هغه خپله د کور کس یو سپین ګیری و، خو ډېر تکړه و که نه، ډېر داسې په زړه باندې ځوان سړی ښکارېده. ماشومان مې ور وکتل، پر خپو باندې خو څه نه، جامې کورتۍ مورتۍ، دا خو عادي، دا خو لرې خبرو. کوټه کې دننه تکه توره کوټه وه، او زوی پکې پروت و، دا خپې نه دي، د زوی پښې دا ماته شوې وه، پړسېدلې وه، ده سره دومره څه نه وو چې د هغه پښې علاج ورته وکړي. وبخښئ، دې خوا ته بل فامیل و، هغه مکمل دیوال نه پرده یې اچولې ده. د کونړ په مرکز کې چغسرای کې که نه، دې خوا ته پرده اچولې ده،
او بیا د نن نه دی همسایه غواره غواره وړي هغه په دې اویلې کې تړي دی زینت پورته کړې ده یو کوټه د چاغیم دروازه نشته هغه ځای کې شپږو ماشومان یو مور کوي د دې ماشومانو چپړې د دې مور په پښو باندې څه نه او یخ نو چې ستا په ملک کې داسې حالات وي ستا په خصوصا د مثال هغه ولي الله ورور دی که نه هغه ته به ووایم ښه بده در باندې ونه لګېږي ستا په ملک کې دا حالات وي نو څنګه د یو چا په خوله باندې دغسې خبرې راشي لکه د ټیک ټاکو کې چې موږ وینو خصوصا د ځوانې طبقې صحیح ده تاسو ګپ لګوئ تاسو مقصد دا وي چې موږ څوک وخندو تاسو مطلب دا وي چې یو څوک مشهور کړو یا څه شی وکړو څه وکړو خو خبره دا ده چې په والله که په دې شیانو کې سکون یا اطمینان وي که نه چې د شپې ویده کېږم هغه موقتي هغه ذهن به لږ طرف ته بدل شي خو چې د شپې ویده کېږي که نه او سهار راپاسې څه فکر کوې څه احساس درته شته دی چې څه دې ویلي دي یا څه وایي یا پردی خویندې یا پردی میندې هغه نجونې درته یادوم چې دوی ورسره خبرې کوي که نه نو دا خو به هم څوک لري که نه خویند ورونه به لري فامیل به لري او په دې باره کښې به ډېر نه غږېږو ځکه چې هر سړی پوهېږي نن سبا چې دا ګناه ده یا نه ده که نه او بیا هغه دا خو دی خو لګیا او لګیا دي که نه هغه څوک چې دی ته پیسې ورستوي یا ګفټینګ ورته کوي څه فکر کوي چې په دې آینده کښې به دې په دې مال کښې یا په دې دې دارایي کښې برکت وي او که خدای به درنه په کومه طریقه در اخلي د دې خلکو پوښتنې به درنه نه کوي دا نه وایي چې تاسو یې مثال قمر ته ولګي یا بل خیریه ادارې یا تا ورور ته یا بل ته یا جاوید ته یا بل ته نه همدغسې دي همدغه پیسې دغه چې $100 مثال یا لس یا شل ګفټینګ کوي دغه ولېږه خپل کور ته دي کور ته دې ولېږه پلار ته ولېږه ورور ته ولېږه او چې دا پلانکي همسایه ته ورکړه همدغه پیسې واخله که ته $100 لېږي او چا ته یې ولېږه ورته ووایي چې دغه پلانکي همسایه چې دی هغه ته پې لرګي واخله یو دوه بوجۍ اوړه پې واخله ته وګوره چې الله ستا په دې کار روزګار کښې څنګه برکت دې را اچوي په دې زړه کښې دې هغه اطمینان سکون څنګه پیدا کېږي بیا په دې ته نه ګرځې چې ته ټابلیټ وخورې یا مثال بل نشه وکړې یا بل وکړې چې تر څو پورې لږ اطمینان یا سکون حاصل کړم دا شیان به بیا نه وي هسې مست به یې مست او نو دغه شیان ته لږ هغه کوې توجه ورته وکړې ډېر فضول مصارف و هغه صحیح ده په ځان مصرف کړه فامیل دې مصرف کړه خو نو فضول یې ولې مصرف دغه ښه یو څوک به راواخلو ورور فیصل نوري زه به تا ته میسج وکړم یوه لحظه څوک خبرې کول غواړي دلته راشي که نه سره خبرې وکړو ښه دا ورور خو ډیکلاین کړه محمد طلحه تا ته ورور زنګ در وهم محمد طلحه اکسپټ کړه راځه ښه طلحه ورور تم ناراضي نه پوهېږم څه ولې خفاست دی بل څوک راواخلو ښه محمد نسیم ورور تا ته نسیم ورور راغی السلام علیکم ورحمت الله بخیر ان شاء الله شکر دی الحمد لله ستاسو دعا دی خدای چې تاسو راته خاص دی عزتمن شي کوم ځای سلامت اوسې انټرنیټ تیز دی کوم ځای نه یې افغانستان کې که ولا موږ است د بغلان نه اوسېږو فرانسه کې ښه بهر کې ځکه انټرنیټ دی تیز وم افغانستان کې خو بهر کې دومره تیز نه یې او ته بهر کې آزاد ولاړې ولا داسې بیرون وتی و چکر باندې اوس راغلم چونکه تللی تلای راغلی یم زه راځه چې ګپ به ول ومولیدلې مننه تاسو نه مننه زه غواړم وروره ستا د شماره راته لږ په کار وه دا به څنګه هغه کښې راولېږي زه به شماره درته میسج کړم که نه دلته میسج کېږي که نه زه خو بیا نه پوهېږم ګوره په دې شیانو صحیح نه پوهېږم زه خپله نه پوهېږم ساده انسان یم زه هم بس بیا یو میسج وکړم دغه هغه کښې ښه زه به یې در واستوم صحیح ده وروره صحیح ده ګران صحیح ده مننه ښه لایف ولرئ
سلامت نس کو عزت مش خیر زه به درواسته زمنن کور دا سره غجی غاړي کی کی سلامت سلامت قیوبل رور بمرا وخلوم خیوبل رور برا وخلو څوک فیض الله ناصری ورور تا دا دغه د انویټیشن می درواسته هغه یو موضوع به انتخاب کنه دغه د فیسبوکونو او بخې د ټیک ټاک په موضوع به سره خبرې وکړو دا بل رور خوم لاړو بهادر شاه برا وخلو ټیک ټاک بارے کې به سره خبرې وکړو دا کم لایفونه چې کیږي یا کم فضول مصارف چې کیږي یا دا گیفتنګ کیږي دغه بارے کې یا څوک کته کم خاطره لري دا سره شریکه کوي چې واقعا دا ښه کار دی که نه دی او که چېرته څوک غږیږي او ورونو هغه در سره لایف در سره خپور کړي شیر کړي نه موږ هسې هم راغلي یو پکې او نه تر څو پورې مو چې وسو سره مخ ته به ځو او که بیا نو خدای پاماني به سره کوو که څوک خبرې کوي زه درته زنګ وهم اکسپټ کړي دا د یو بل ورور هم راغی السلام علیکم رحمت الله وعلیکم السلام ورحمت الله مخ مبارک خو لږ را وخې لږ پورته څه چې ودي ورو مو یاد کمرې لږ کته که سال دی ورو رخې په خیرې خیرې سي مننه ته ښه جوړې عزتمن شي سلامت اوسې شپې ورځې په خیر دي الحمدلله تاسو څنګه یاست وروره دې غټ خو نه ده نه نه الحمدلله تقریبا یو یو نیم ساعت شو لګې د ملګرو سره دوستان سره خبرې کوو دقت مو نه ده کړې تاسو خو نه کړې الحمدلله ښه یې جوړې مبارک کو چې تاسو جوړې سروره جنتی شي کوم ځای کې والله هلمند کې یم وروره ماشاءالله هلمند کې هلمند کې ماشاءالله انټرنیټ ډېر تیز نه ده والله ښه کار کوي وروره کنه کوم شبکې نه استفاده کوي د سیم شبکې نه اوس پیلان استفاده کوو بیا داسې څوک نه وایي چې تاسو مارکیټینګ ورته کوي خاصه شکر دی چې هر څوک خدمات وړاندې کوي چې مقصد کار درته وکړي هلمند کې منګ یو روژه کې راغلی وو نو دغه ته فرا ته تللي وو فرا کې مو روژه وه مرسته مو توضیح کړه تقریبا په 2020 کې غالبا هغه سقوط نه مخکې که نه یو څو میاشتې مخکې بیا د فرا نه راغلو دغه هلمند د دوه سره کچې ده دغلته روان وو انټرنیټ دا شیان خو بیخي نه وه خالي سیګنل لږ کار کولو نو هغه وخت کې زه راغلی وم نو اوس ماشاءالله هغه ډېر تیز دی وله اوس خو نو پرمختګ یې کړی انټرنیټ اوس پیلان په هرې ولسوالۍ کې د هلمند بس په زیاتو ساحو کې کار کوي ډېر ښه کار کوي وله یوه پوښتنه مې کول ورور څنګه دی ولسوالۍ کې غربت څنګه دی ډېر دی لږ دی ښار خو ماشاءالله ښه دی څه ناڅه خلک کار روزګار کوي ښار وله ښه دی خو بیا هم که درته وایمه چې د تېر وختونو په شان باندې غربت نسته ده اوس پیلن خلق ډیر برابر سوی دی وضع ډیر برابر سوی ده الحمدلله مرستي روان دي د خلکو سره مرستي کیږي د امارت له خواسه یا د نورو خلکو د خواسه تجارتي خلکو د خواسه مرستي کیږي نو الحمدلله بس وضع ډیر برابر ده وروره شکر ده ورور بس الله دې نورم همت ورکی خصوصا غورونه چې مرستي کوي او غورونه چې واقعي اړمنو خلکو ته رسي کاغه کې څوک معمولي غوندې قدم هم دي الله دې ناراضي شي ډېره مننه ورور خوشاله سره ما خبرې هم درسره وشوې نور ورونو سره هم خبرې وکړې صحیح ده کنه مننه قربان شم الله پاک دې وسه دعا ورته وکړه رحمت ډېره مننه تاسو دعا کورونو لایف به در سره خبر کی صحیح ده دا در سره شیر کی تر سو پورې مخته ولاړ شو خبل کوم ورور خبرې کوي سلطان ورور تاسو ته مې زنګ ووهم سلطان ورور رانه قطه سو نه پوهېږم چې ولې قطه سو عبدالحسیب ورور راځه ته سلامونه سلامونه ورور سلام علیکم وعلیکم السلام رحمت الله عبدالحسیب سهل دی خیر بخیری
څنګه یې الماس صاحب؟ په خیر یې، تکړه یې، ناجوړه سوی خو نه یې. شپې ورځې په خیر دي؟ الحمدلله خیر بخیر. تاسو څنګه؟ شپې ورځې په خیر دي ان شاء الله. الحمدلله، الله دې نشي ناراضه. تاسو څنګه یاست؟ سلامت سي. یخ سره څنګه یې وروره؟ والله یا خوب، دلته پاکستان کې بس گزاره کوي، زیات نه دی، بس مطلب ورسره چلیږو. پاکستان کوم ځای کې؟ کوټه کې. کوټه کې؟ کوټه خو یخه ده، دونه ډېره یخه به نه وي، گزاره به کوي نو. یار دومره نه ده یخه، مطلب گزاره کوي، سهار وختي لږ یخ او د شپې یخ، ایټر نه استفاده کوو. نور حالات خو به ښه انشاءالله. الحمد لله، الله دې نشي ناراضه. بس خالي مو دا ویل چې ستا غږ واورو، ستا غږ مو ارمان و. قربان دې شم ورو، زموږ سر سترګې الله مو اباد لره، خوشحاله سو. بس دا مطلب پیغام مې دا ول، دا ټیک ټاکرانو ته چې مطلب خوار او بیچاره ولس راته ګوري، مطلب دوی په ټیک ټاک ګفټونه کوي، دا خو ښه کار نه دی. بس الله دې دوی ته هدایت وکړي مونږ سره. امین امین امین. خیر اوسې ورور، سلامت اوسې. ډېره مننه ګل حسیبه. مطلب شخصي نمبر دې کرا کړو، ډېره مهرباني به دي. سمه ده ورور، وبه ګورم. صحیح ده، بل ورور به راوړو، الله دې خوشحاله لره. ورونو لایف ته سره خپور کئ، او کدلته هغه ټیک ټاکران ورونه څوک راتلی سي یا څوک را دعوتوی سي، لږ خبرې ورسره وکړو. نو ښه به نه وي که څوک د چا کوم ملګری میسج ورته وکړي، راشي دلته سره خبرې وکړو او هغې نه یې هم واورو. څنګه مو خوښه ده؟ څوک شته چې هغې را دعوت کړي؟ نادان ننګراری ورو، راځه تا ته مې زنګ در ووهه، اپروف کوي دعوت خو مې در واستوه. سلامونه وروره. سلامونه کار شپ خو جوړې. السلام ورحمۃ اللہ. سال دې خیاستی بخیر دې؟ ولا اخرې ته څنګه یې جوړ هي؟ قرار خدا ژوندۍ اوسې، ژوندۍ اوسې. څنګه نادان ورور؟ ولا بس خو ته څنګه یې؟ قرار خدا مرګره اندوالان خدي. سلامت مسافر خو بنه؟ ولا مسافر یو سره. څنګه یې ته؟ الله ما بدل رقم ځکه. ولا فرانسې کې یو سره. څنګه څنګه ملګری دوستان خدي؟ ولا بس ټول خدي قرار کړه. ته څنګه دا د وطن رسالتي قرار خدا؟ الحمدلله اوس خیر دی. بس لږ خوشکی ده نو دعاګانې کوي چې لږ بارانونه لږ واوري وشي، نور خو خیر. همیشه دعاګانې کوو وطن، الله تعالی دې په وطن ورحمي. امین امین. ما یو موضوع د اخر کې انتخاب کړ، نه پوهېږم چې په طبیعت به وي او کنه. مویل دا ټیک ټاکران ورونه زموږ استاذ، خصوصا افغانان بیا پښتانه، دې باره کې څه وایي؟ دا ګفټینګ چې کوي کنه، دا شوقیان چې دي، دا کوم مست دي؟ والله موږ همیشه دا دعاګانې کوو، مثلا چې رب دې دوله هدایت وکړي دغه شیونه لاس والي، او بس موږ همیشه دعاګانې کوو څه به وکړو، دوله الله تعالی هدایت وکړي. امين امين. غلط کار دي نو، بس الله دې رحم وکړي. ګفټینګ باید هغه ته وشي چې په وطن په هغه باندې لکه اوس ستاسو دته وشي، آتا ته وشي. خوشحاله اوسې ورور، الله دې تاسو ته اجر درکړي. ننګرهار کوم ځای نه؟ ننګرهار زه خپل خوګاړو ته یم. خوګاړو کې غربت څنګه دی؟ معلومات لري کنه؟ خصوصا هلته چې څوک خپل خپلوان دي، تبان خو ورته معلومي. والله چې دی هلته حالات ښه دي، څوک چې مثلا دی خرغلي چا راغلي، چا مثلا زمن لغلي دي، نو څه ناڅه مشکلات دي حل دي، او بعضې چې عملته وي وطن کې ختمون مشکلات دي کنه. ما فقط دومره ولې مول، هغه څوک چې دا ګفټینګ یا بل څه کې بل څه کې کنه، د خلکو ته او د خلکو نورم تشویقي کنه، د غلطي لار ته نو مل کې دې چې د خپل خپلوان هم سیګان وي کلی کې چار چا پیر ورته معلومي، نو مې کثیر ته دې په ځای چې د خلکو ته ګفټینګ کې ولې هغه ته چولېږي؟ ښه خبر نه ده، به ښه خبر ده. خو بس خو دې دو چې خپل فکر وکي، په چا سره وطن به نه خو فکر لري، مثلا خپل خپلوان لري، مثلا کمبل بیچاره ورته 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 وایي دی ښه کار دی، دا ښه موضوع ده. نو الله دې خوشحاله لره نادان ورور، فقط غواړم در سره وکړه خوشحاله سم ژوندی اوسې. مننه، الله دې تام خوشحاله لري. مننه دوستان، ته دې سلام کوه زموږ لخوا. السلام علیکم. مننه. السلام علیکم. ښه، بل څوک راخلمه؟
قريب معصوم رو رازا تا برا وخلما خد ورونو د ویډیو کر سره خبره کی خبي لايف در سره شير کی نو مختب لار سو بل کمرور ده او څوک خبره کول نه غواړي ورو ریکوست مکوي صحیح ده خبرې کوي نو ریکوست کوي او چې نه کوي ځکه زنګ وام بیا ځینې قطع کی دا دی بل ورور السلام ورور السلام علیکم مرحبا سجو په تل ورور خیر خیر څه ده شکر دی خپل څنګه مې شو خو باندې مقصد دې خطیر دی زه من چې برخونه خو دې نه دي تل ورور څنګه تیار کی والا الله راکیم نو لار کې حتما تیار به وي کنځه کې هغه په فرانسې کې منو فرانسې کې ها البته خو به موبایل تختول ولا سوق نه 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 دا کیسې دلته نشته هغه توریان ډیر ډیر ته هغه دی خطرناک دی توریان موریان نه هغه ودا کارونه کوي اکثر سنیچینګ کوي والانو بس مونږ افغانان نه کس زوره ورشینو هغه باندې بیا سره ګرځینو منډه کې تیز نه دی تاسو نه تیز نه دی نه نو بس سره کارونه کوي خو بیا مونږ افغانان سره نشي کولی حزه صحیح ده چې دا خو دونه خو روب دا په کشته دی مونږ تاسو کې توریان او الحمدلله افغانیت پیړو الله خوشاله څنګه ملګری دوستان خدي شکر دې ډیر زیات خوشاله شوم چې لای پرانو ته هم دار قسم ته کولم چې جګ می کې څو خبرې وسره وکم جنتی شي الله خوشاله را فامین له خبرې کې خدي ان شاء الله الحمدلله بس تر دې دا مخ خدي نو کوم ولایت نه ورو استاد ننګرهار ولایت څه هم ماشا الله ننګرهار کې کوم ځای ننګرهار کې کوټ رساله ما د کوټه ماشا الله ډیر ښه ما یو هغه موضوع انتخاب کړو نه کوېږم ځینې ورونو باندې خدای وکړي بد او نه لګيږي مو ان کچیر ته دغه گیفتنګ او دا خیان کیږي بې ځایه کنه دغه دا نو چې موږ خیریه ادارو ته ولېږي کنه یا مثلا فرض کا چې موږ غوښتنه وکړو فقط دغه غوښتنه ده چې هر څوک خپل خپلوان لري کنه بالکل ځان بل لري د دې پر ځای چې هغه د فضول مصرف کې جدي خلکو ته ولګي په دغه اړوند مالک یو څه وایي کنه ځینې دوستان به تام ټیک ټاک کرانی پیژنې به د نږدې به پیژنې مثال به ولی الله ورکو ځکه نه جی ملګری هم دي خو ولی الله سره ناس سپاسته لري او ډیر تا ګر اتم لرونو بس دغه د چې ته دغه ټیک ټاک او دغه به ځای وختونه څه نه جوړیږي نو کله دغه په ځای باندې یو غریب ته پنځو شپې ته یو ولېږي دا غریب به پرې کو مشکل حل شي او زموږ پرې هیڅ شی نه کیږي دا بې ځایه ګفتونه ناسته پاسته لایب تاسو په زول دا نو دا کوم مسافر چې دي باید دوه هواري وکړي اول دلته د لایب ته چې کینی دې په ځای کې یو ټکي خپل ژبه د دغې ځای زده کړي ځکه آینده کې به د دې ته نور ژوند اسانه شي په دې خاطر باندې که دلته چیرې ژبه دې زده نه وي ډېر زیات مشکل دی نو که چیرې د ژبه زده کړه د دغې ځای په اصولو د دغې ځای قوانین ډېر درته اسانېږي ولله خو خپله ماشاءالله اوس هغه خو خپله لګیا یي که نه او پوه یم دی هوښیار هم دی دا نه دی چې نه دی پوه هغه نور خلک چې دی سپورټ کوي که نه زما فقط مقصد هغوی دی چې ولې باید دغسې دا خلک په ځای د دی چې ولیالله را وګرځي هغه ته دا نه وایي چې نصیحت وکړي هوښیار دی خپله خو ځینې دوستان داسې دي چې یو چا خبره په چا لګېږي او ځینې دوستانو داسې وي چې د هغه دوست ته خبرو کې هغه باندې بده لګېږي نو شاید ځینې د ولیالله په دوستانو کې داسې خلک هم وي چې د هغه خبره دی اوري که نه بالکل ورته ووایي او هغه خلک چې دی ته ګفټونه کوي دی مثلا نور هم تشویقوي دغه خلک چې دی زما هدف دا دی دغه خلکونه که نه چې هیواد ته وګوره په کوم حالات کې دي او موږ کوو څه مخکې مې خو زه بیا مومن صاحب بیا هم ویم چې ګیفټینګ چې دی دغه کوم دوته کېږي دغه که چېرته افغانستان له ولېږل شي نو ډېره بهترینه به وي ځکه ډېر زیات ګیفټینګ کېږي زه لایفونه کله کله د شپې نه نوځي او دوره وهو نور د درس ته خاطر نه نوځو ته زیاتره زه ګورم دومره زیات ګیفټینګ و لکه ولی الله ته چې کېږي دي نور کلیل خلیل دي هغې ته چې کېږي دي نورو خلکو ته چې کېږي که په دغې په ځای باندې افغانستان ته موږ دغه روپۍ ولېږو د ډېرو غریبو به را سره مشکل حل شي
وقت ده ورور وقت ده الله دي خوشحال لر ورور خوشحال اسم سر می خبری وکلی ډیر زیات خوشحال شوم په لیدو دي کامیاب وسی سر لړی وشت دي تاسو سره ډیر مننه نو خدای په امان خدای په امان خو السلام علیکم السلام علیکم خا بل کوم ورور غواړي خبر وکړي بر وخلما خا احسان رازات سر کتاب را مخلما قبول کی سید احسان رو سلامونه اوري خی احسان رو فکر کوم انټرنیټ کمزور دی بل به یو ورور واخلو دغه امین ورور به راواخلو دوستانو لایف در سره خبر کوي مخکې مې هم ویل که څوک که ملګری دوست مو په دغه خلکو کې وي تاسو یې راولئ سره مخ ته ولاړ شو لږ خبرې ورسره وکړو صحیح ده خ نصیب الله جبر خیل ورور پورته به دې کومه یې ولا زه خ دا یو ورور خو احسان ورور نه راځي خ جبر خیل ورور ته به راسې یو ولا زه چې زه دې پیدا کړم تاسو ما ته ریکوست وکړئ چې زه هم دلته پورته کړم نو دې ځای کې خو ما سره نه یې خ خاکسر خوګانې ورو راځه تر اسه خاکسر خوګانې ورو تا ته زنګ در روان دی نو که وکي کې خا د تعالی خوام کینسل شو نو که خبر نه کوي بیا ریکوست ما کوي صحیح ده نجیب الله صافی تر اسه ورو او کده سي څوک پیدا سي چې هلته فرض کړه لایف راځي په همدې ولي الله سره کښېني ورته ووایي چې په دغه ژمي کې د مرستو لپاره که چېرته لایف راسي ووایي چې نن برنامه خالي د مرستو په خاطر ده خو دا نه چې نجونې یا نور که داسې خلک وي چې صحیح خلکو سره خبرې وشي زما فکر دا به ښیي که د خیر کارو لپاره مخته ځي خپله ولي الله ورور دلته کومه داسې یو اداره جوړوی سي چې دا مخته ویسي نو بهترینه خبر ده ځکه دی ډېر ټاپ کې روان دی ټیک ټاک کې نو فکر کوم خبر به چلو سي خو دغه کمې خبرو باندې چې دی کوم روان دی په دغه چې لاړ نه سي ښه ده اصلاحي خبرې وکړي مثلا صحیح ده ګپ شپ لګوي خو هغه چوکاټ کې لږ ولګوي بیخي به ښیي باقي ویلا ورور بده در باندې ونه لګېږي خو د یو ورور نصیحت ته کورې کمنی او کنی منی الله دې ته هدایت وکړي نو موږ به څه ووایو ښه دغه یو ورور دی دا به راواخلم جوک افغان ښه نجیب الله صافی ورور تاسو ته زما ریکوست راځي اکسپټ کړئ چې پورته راشي ورور تاسو یې نه اکسپټ کوئ نه پوهېږم چې څه حساب دی منصور نیازی ورور ډېره مننه سمت تنها ورور تا به راپورته کړم خو خدای وکړي چې تا ریکوست کړی یې سمه ده یوه لحظه ورور خاصه متن ها از ما له خوا زنګ در هغې پورې لایک در سره خپور کړو نو تقریبا شپږ سوه څو ملګري استي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تنها څه حال دی خیر بخیر صحت ښه دی
مومن صاحب خیر سیات ته خدای خیرات ته ان شاء الله جنتی شهابات د ستا سو خیر ان شاء الله به خدا الله فضل او کرم ده وخت ان شاء الله ختی دیږي الحمدلله کوم ځای نه ورو مومن صاحب بس ته مسافر وطن ایران څخه ایران کې تل د ملګری دوستان خدي الله مو خپل وطن ته په خیر او خوشحالي او په عافیت راول اللهم ربنا امين تاسو ته ته بزه کارم کنه دا ما کیمرا کار کوي کنه او نه ماشاءالله خصه ښه دار ورو صحیح ده نو که اس ان شاء الله وسات کتی دی واغان خوشاله شرم باور وکي ډیر مهرمان او تاسو سره یو خبره وکم من شي جنتی شي تاسو مسافرین ډیر سخت دی د ایران خصوصا کار ډیر سخت وي کسانګه بس خو دی وای وای افغانان دا شاته کارون ته پیدا شوی دی خدای مهربانه ده دسم نه ده بشکا نو بشکا په ان شاء الله دسی چې داخل بیا دل تر شي کار روزګار لپاره بس هغه خلک وای وای کله الله پاک کله ځای ټی کله شپې او بالکل همیش په خدای تیار نه اينو صحیح خبره ده ان شاء الله تاسو خو هستي دوستان خو دي الحمدلله الله خوشاله تاسو کوم ایران کې ټیک ټاک څنګه ده کار کوي کنه بند کړی ده دلته بنده شکر ده زخه ده هلته تاسو د کار پیونه وځي نه نه بس دلته بند ده کار لایف ما وګوره خو نور داسې نشي کولی لکه دا نور خلک چې نورو ملکونو نه لایف راځي او بیا ګفټونه کوي او نه پوهېږم مثال اکاونټونه مخې ته وړي داسې نشي کولی یاره نو د ټولو وطنوالو چې هغه باغان زړه په خپلو وطنوالو باندې خوږیږي او د غریبو خلکو سوچ فکر ورسره د ملت نو همدغه یو خبره ده چې په ځای د دې چې هر خلکو ته ګفتونه وشي باید داسې خلکو ته وشي چې هغه غریبان وي د هغو درد باندې دوا شي هغو ته مثال د یو کار زمینه برابره شي دا ښه خبره ده الله دې خوشحاله ورو خوشحاله شوم خبرې مې سره وکړي نظر مو در واورېده چارو مانه قربان شم بس ډېر ریکوېستونه مې تاسو کړو بس ته چې اخر موافقه شول ما جواب در اترک سلامت ډېر زیاته مننه دعاګانو کې مې یاد ساتلې السلام علیکم ښه وختونه ښه ښه دوستانو څو ګوبل لا وخلم زه صفه حکمت الله شنواری ورځ ته راسه اکسپټ یې کنو ښه نو دا دی خوشبختانه چې شینواری صاحب هم راغی شینواری سلامونه ورور السلام علیکم مومن صاحب جوړ پخیر سلام خیر پخیر ورور مخ خو به دې ښکاره کړنو دغسې خو نه کېږي دغه دغه خبره شه سیاسي بحث نه کوو خیر سیاد خدا خیرات ته وختونه په خیر تر ان شاء الله سلامت سه ژوند او سه ته خیر مدير دوستان خیر ان شاء الله سلامت کم ځای کې ورو زه خپل فرانس کې سم اته فرانس کې ولي الله خوا سره یم ولم دغه د ولولا خواته است خو مم دغه د پاره زر تر اج کسنم دغه مې دغه تر کاو ته زحمت بس ټوک ټاک کله فرسه ته کې چله فرسه بیا تو ولولا کم دوستانه چې دي کم هغه چې دي هغه کوله ساته ولولا خپل راولي خبري ورسره وکي خو دې کې کوم انسان کې ټیک ټاک کار نه کوي وروره ولې لایف راته کوم نه کوي کار نه کوي ولا زما واتساب شماره ته کوم اخه هغه واخلا نو زه به سبا د ولولا خپل واتساب نمبر ته پیدا کوم ولولا سره خبرې وکي بيخي سمه درو بيخي سمه ده چې خبرې سره کو دا بيخي صحیح خبر ده او وزیرته په دواره سترګو ولولا وزیرته را پیدا کوم دا خو زمونږ لاس چې کیږي د خدمت کې خفه نشي وسړی موږ نه خفه نشي چې تاسو جان خبرې شروع خبرې نه کوم فقط یو غوښتنه مې وکړه غږ د چوسو غږ د چوسو مونسب د ملت لپاره وایم ورو د قوم لپاره وایم اواز نه راز مونسب
اخه ما د مک تلاس نیولو مالې شخصي غوښتنه نشته ده یا زه خدای نه خواسته کوم خصومت ورسره نه لرم په حیث دی افغان او فقط دغه د قوم لپاره د هیواد لپاره غواړم چې ورور سره ولولا هم هغه ده ښه هغه کوي او هغه په دغه سره په هغه کې هغه سره خبرې وکړي د لونګین سره د دوه نفرو سره هغه وکړي هغه نو ډېر ټیټ هغه کوي صحیح ده انشاءالله ورور کوشش به وکړو له خیره چې زمینه مساعده شي کې به نو او دې وطن ته به یو څه کوو نو هغسې خو نه کېږي که څنګه انشاءالله ولنه انشاءالله ولنه خدای دې تاسو غوندې خل ژوندي لري او الله دې تا اباده لره او الله دې تا جوړ روغ لره نو زه واتساپ لمبر دې ما ته هغه که زه به زر واتساپ کې درته مسج کوم زه ولیولا ته انشاءالله ولیولا لمبر ته استوم په دواړو سترګو ډېره مننه الله م خوشحال لر بس نامه دوسي مننه زه دغلته د قمر عمومي واتساپ دکا چوم ورور ښه زر ته مسج کلی کوم حکمت لای مخه زما مسج کلی کوم فقط مسج ریس ان شاء الله ز به پویګم خا دغه ته دی د ما د افغانستان لمبر ده خا سم 350 شپته اخر کړي اما دغه ته دی قمر هغه واتس اپ ما واشو صحیح شو بس زر ته اوس مسج کوم سم ده خنو فلان خو خو شي به الله دې جوړ ورغره موفق او صبر اندر خدای په السلام علیکم خدالته دوستانو ما د قمر واتس اپ نمبر واچ کمنټ ک نو هغه دوستان چې غواړي په دغه برخه کې همکاري وکړي ان شاء الله دغه کې د ماته میسج وکړي سم ده بلو کڅو غواړي خبرې وکړي عبدالرحمن افغان رازه تا به راوخلو دوستانو لایف تر سره خپور کې وخت هم زیات شو تاسو پوهیږئ چې دا سړی څه نوزګار ناست دی خو مخکې زه نه یم راغلی لایف وقن سړي دلته دوستان سره په وخت باندې نه پوهېږي چې کله خبرې کو یا هغه کو نو دا ورور هم پورته راغی سلامونه وروره ستړی مه شي وعلیکم السلام ورحمتالله ما ته خو ځان نه ښکاري که تا ته ښکارمه نه ما ته خو صفا ښکاري بېغمه اوسه کوی چې د شرټ رنګ دې هم درته وم اوس یو طرف شلي صحیح شو بېرته ورور اوس ښکارمه ما ته خو ځان نه ښکاري سهلدی بس موږ ته ښکاري بس نورې څه کوې خیرت دی انشاءالله الله فضل خیر وخیر دی ستاسو خیر وخیر والله دی الله فضل خیرتی دی بس ساعت دی تیره ستاسو سال دی خیرتی خدا وطن حالت کری خیر سی جنتی سی سنگ از روز باید تنگ نی نه شکر دی الله فضل دی ساعت تیره و بس زوران دی پیدا دی سخت ورز دی تیره و بی کنه الله دې اسانه کې درته بس دلته الحمدلله ښه دی خو مخکې مې هم ویلی مالې یخ دی خو وچ یخ دی باران واوره نشته یخونه شته دی هغه فلحال جرمني کې واورې ورېږي وچ یخونه یوازې ورېده بارانونه دې خاص نشته دی نسبت د وطن نه بیا هم دلته ښه دی یوازې ورېده باران باران وخت نا وخت کېږي دلته سال خیرتي خدا وطن کې سلامت اوسې کابل هغه چې وي بې زر باشه بې برف نه باشه که څه رقم یو هغه کوي که نه موږ نو سږ کال بې برف یو خدای دې وکړي چې د اخره کې لږ زره واورې وشي که نه راتلونکی کال ډېر داسې وچ معلومېږي نو هغه د جر قلم یو وخت کې راته که نه مخکې وي زه قلم باندې خل چپه کړم نو هغه خبره موږ موضوع خو هغه ده وروره ده په نظر دی زه خپل شخصي کارمه او نه یې کاروم خوښي مې هم نه ده نو وخت نه وخت له درس اخیستلو خاطره وخت نه وخور نو زما خو ولې دا شیان ښه کار دی هم نه او د ډېر ورونو خپله نظرونه ورکړه وا د دې په ځای باندې چې دوی یو بل ته ګفټونګونه وکړي افغانستان ته دې وکړي غریب ولس ته دې وکړي افغانستان کې ډېر غلط شته دی هغه خپل خواو شاید امکان دې ولري چې تره زامن یې واده دی یا ماما زامن یې غریبانانې هم هغوی ته دې وکړي چې بل چا ته نه دي قمر بنسټ ته یا بل بنسټ ته دې هېڅ کوي نه هغه خپل خپلوانو ته دې وکړي نو زه دا درته ډاډه ویلی شم چې داسې کور نشته چې هغه دې غم ځپلی نه وي هغه کونډه ونه لري یا یتیم ونه لري که مستقیما یې نه لري خپلو خپلوانو کې خو شته دا حق دی او بیا خدای مکړه قیامت به ورځ د دی لاس وي او بیا زموږ ستاسو ګریوانونه وي هغه پوښتنه خو بیا سخته ده هغه جواب خو سخت دی مننه وروره بالکل خوشحال لرم بس ما
نه ژوندې و چې زه په خدای یعنی خاص معلومات خو نه لرم، ولې د خلکو د خولې چې ما اورېدلي دا ډېر چټي پیسې راټولېږي. مومن صاحب یعنی تقریبا 50,000 یورو یعنی د دوی په اکاونټونو کې پرتي همدې ګفټینګ د وجې، یعنی 50,000 پیسې غټې پیسې دي. بس الله تعالی تاسو هم غټ عمر درکړي، او په خدای ستاسو دا کار وایي چې کله ګورم عقل مې درېږي. یعنی یو قمر به یو 65 هېڅ کله دومره خدمات او شیان نشي وړاندې کولی که زه تعقیبوم. زراعت برخه وي، مالداري وي، نور سیستم وي، یعنی عقل نه وتلي خبرې دي. ورور یو خبر دا داسې نه کېږي چې سره زه په دې کامره کې یا په دې اتاق کې ناست اوسم، دا زحمت غواړي، منډې غواړي. ته باور وکړه ځینې وخت که نه هغه خپلو خپلوانو پسې مړې او ژوندی، خو موږ وطن کې لرو که نه، خلک داسې سوچ کوي چې دا خلک کبرجن شوي دي، څوک یې نه پالي. خو حالانکه قسم دې راحت پسې نور مړه شو چې چېرته لاړ شو کینو ملګرو دوستانو سره. یو نیم ځای کې موږ کلیپ وکړو، هغه موږ په سفر کې یو که نه، یو کلیپ وکړو خلکو چې ولا دې چکر ته ځي. نو بس د دې راحت به تاسې الله تعالی هغه دنیا کې درکوي. الله تعالی به د علماو په صف کې راپاڅوي. خدای پاک دې هغه زموږ عمر تاسې ته درکړي، وعده لري ځکه چې موږ خدمت کوو. عمر کې برکت واچي د دغه کار په خاطر. باندې زه به دومره ته وایم، رحمت الله نوروز په لندن کې اوسېده. باور دې په الله وشه، د دغه په خاطر باندې چې د لندن او زموږ د افغانستان ترمنځ یو 4.5 ساعته تفاوت دی، چې مثال دلته به زموږ کارونه او ده سره به بند وو چې مسیج به مو کوو، یا به دی ویده وو، یا به موږ رخصت شوي وو. لندن غوندې ځای د پرېښود چې دلته څومره خلک ورته بانې کوي چې څنګه لاړ شي، هغه پرېښود. اوس راغی خالي دی دلته دوبۍ ته راغی چې دا کارونه لږ زر سموت شي، کارونه لږ زر وکړو. مو ژوندۍ لرو، خدای پاک دې تاسې نه اخلي. خو چې یو کار وشي، د مومن صاحب د دولت به تاسې ته داسې میاشتنۍ بودیجه ونه ټاکي، یعنې چې تاسو خپله دې باره کې لږ زحمت وباسئ، شاید و درته وی ټاکي. ځکه دولت ته 1,000,000 پیسې او 2,000,000 پیسې د میاشتې هېڅ شی نه دي. وایم تاسو په دې 1,000,000 او 2,000,000 باندې غټ کار کولی شي. دا چې دولت ته وغږېږي، تاسو شاید بهتره معلومات هم کېږي او همکاري هم درسره، ځکه د خیر کار دی. کوشش دا کو ورور چې قانون چې څه د قانون مقررات د دولت وي، هغه په ځان ومنو، خلکو ته هم توصیه وکړو، چون قانون قانون دی. خو کوشش به مو دا وي چې موږ یو مستقل اورګان یا اداره شو، کار وکړو، او چې کوم ځای لزوم دي زموږ وي هغه ځای کې کار وکړو. طبعا چې دولت تاته یو څه درکوي، طبیعي خبره ده چې د هغې به اورې چې دا دلته مصرف کوي، دلته مصرف نه کوي. انشاءالله قمر بنسټ ورسره ټیم آینده کې موږ داسې کارونه کړي دي، که چېرته رحمت الله نوروز نه وي دا کار روان وي، مثال الماس نه وي یا استاد شهرام نه وي دا کار خپله روان وي. نو داسې بنیادي کارونو باندې کار کړه، خصوصا دا باغونه دي، مثال نور داسې دلته په دې باګرامیو کې موږ الحمدلله هنګر په نامه باندې لکه د ننوی سیستم جوړ کړی دی چې په یو ګنټه کې 3,000 ډوډۍ پکې پخېږي. ماشین مو ترکیې نه راغوښتي، او څه کارونه پاتې دي چې دغسې کارونه دي چې د ګټه به ټول انشاءالله قمر ته راځي. زراعت دی او که مالداري دی او دا شیان دي. نو کوشش دا یو چې خپل په پښو خپله ودرېږو، دغه پیسې وو چې کوم ګټه راځي دا به دغه یتیم او غریب او دې ملت ته ورځي. همدارنګه مخکې مو یو درخواست کړو شارټ کوډ لپاره، هغه کې هم کار روان دی، خو مشکلات ستونزې شته دي. تر څو پورې هغه شارټ کوډ باندې مخ ته لاړ شو، 10,000 روپۍ، 15,000 روپۍ چې خپل افغانان واچوي، 10,000,000 خلک موبایل سبسکرایبر دي، 10,000,000 چې استفاده کوي، 10,000,000 کې 10,000 روپۍ، 15,000 روپۍ د میاشتې واچوي، ډېرې پیسې کېږي. نو انشاءالله تل خو به د خلکو په اوږو به بار نه وي، او نه څوک زموږ دا ملک موږ ته جوړېږي. تر څو پورې خپله سر ښکته نه کړو، خپله زحمت ونه باسو، خواري ونه کړو، نو پورته کېږو نه. مشرانو خو هغه د امتحانونه ورکړ، وم کتل، لاړل، څه شو. نو پاتې موږ او تاسو ته ده، یو څه به وکړو، الله دې همت راکړي. بس الله دې ژوندی لره. په خدای پرون دلته یو ملګري سره غږېدلم، مال دا قمر بنسټ یعنی نصاب یو دولت ته واړه ځم، د دې دولت ولا چې یعنی دولت ته ځان رسولې په دې باندې چې هر برخه ته پام کړی دی. ګوره ته باغداري وی، دا مالداري وی، خوار فقیر لاسنیوی وی، یعنی حق نه وتلي خبرې دي. هېڅ کله یو بنسټ نشي کولی چې دونه خدمات وړاندې کړي. اباد اوسې ورور، خوشحاله اوسې، نورونه به هم راواخلو، او خوشحاله سم خبرې مې درسره وشوې.
بس الله تعالی مرحمتي لره تل کامیاب اوسي بس موږ به دعا هم په وس کې دعا ورته کوو بس الله تعالی مکمل سلامت ډېره مننه. السلام علیکم. مننه. ښه څوک ورونو ادامه ورکو که دلته هم 12 بجې دي ورونه به هم ځینې کار نه وتي که یو دوه ورونه راواخلو. ښه دغه عبدالله مسعود ورور به تا به راواخلمه راځه. ښه مسعود ورور نه پورته کوي نو وبخه وبخه ما چې څنګه ډسکنیکټ کوم مسعود ورور دلته جوین شو راسره. سن الله احمد زه راځه تر اسره. ښه سن الله ورور که زما غږ اورې زه درته زنګ وهم پورته کړم. وعلیکم السلام السلام ورحمة الله سيد أمير رور أمير خان. وعليكم السلام محمد فردوس رور. وعليكم السلام جزاكم الله خيرا خير وسي. توبة نصوح. وعليكم السلام رحمن الله أحمد رور. وعليكم السلام خام دورور خوين من بورتكي سمير أحمد زي تاتا زنگ درغی نو پورته کا خد کونل بن موضوع څنګه شو ورو زمنګ چې کوم مسولیت واغه مو ادا کړ الحمدلله زمنګ اواز تر ډیر زې ورسید. خوشاله به سو چې الله دا توفیق را کړي درسو پورې دا بن جوړ سی. نو دا خو د هر افغان د زړه ارمان دی چې خپل وب مهر کی او په داخل د افغانستان کې ترې استفاده وشي. بیا به څه ازبکستان او تاجکستان او ترکمنستان ته موږ محتاج اوسو چې هغې ته کال په کال قرارداد وکړو یا د هغې څخه د برق په خاطر باندې عذر زاري ورته وکړو. حالانکه پیسې هم ورکوو او ځان به هم ورته د چا خبره غاړه به هم ورته نرمه نیسو. نو الله دې داسې وخت راولي چې لکه هغه نور ملکونه موږ نه غوښتنه وکړي یا موږ ته ووایي چې برېښنا راکړي. بس د دې ارمان په هیله یو. نو دا به کله شي دا به کله شي خو الحمدلله زه پوهېږم به احساسه مشران شته لرو یې چې په دې وطن باندې زړه خوږېږي په دې قوم باندې زړه. کوشش به دا کوو چې تر څو پورې له خیره څوک دا بند راته جوړ کړي. نو دا داسې وړه خبر نه ده او نه داسې زموږ په چاندو یا مثلا زموږ ورستاسو په هغه باندې په جوړ شي. ما ځینې خبرې واورېدلې د وزیر صاحب نه و چې زموږ په پلان کې شته ده. هغې تاسو هم شهیدان یاستئ په پلان کې لرو چې تر څو پورې زموږ وس وشي انشاءالله بند به جوړېږي. ورور تاسو راسره یاستئ اورې. ښه محمد نواز وایي زموږ په مسجد کې مرسته کولی شو. مسجد په باره کښې ما مخکې خبره وکړه چې اوس لپاره خو هېڅ هم نه کولی ځکه زموږ فوکس یا زموږ توجه ټوله هرات طرف ته ده او هغه کورونه له خیره خلاص شي بیا به ګورو لکه انشاءالله. روحید ناصری ورور ته راځه ته راسه. وعلیکم السلام عبدالله جان شریفي ورور مننه. ناصری ورور سلامونه. سلامونه. وعلیکم السلام ورحمت الله. څه حال دی ورور؟ خیر بخیر یې؟ شکر دی. ته څنګه یې؟ مسافري دې څنګه تېرېږي؟ اباد اوسې. چېرته کار مار کوې که څنګه؟ والا کور کښې لګیا یو ایران کښې. ایران چې ته څو دا د موږ افغانستان جوړېږي. څه وایې؟ تر هغې به کار کوې نو؟ هو تر هغې به کار کړم دلته. ښه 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 زه الله مو کامیاب لره ورور. سلامت اوسې. څنګه ایران کښې؟ مننه خوشحاله شوم له غږه دې. ډېره مننه. الله مو خوشحاله. السلام علیکم ناصری ورور. کار ساحه کښې لګیا دی نه؟ ښه
نو بند برکه مسلم خان خو هم ویلی وای چې د دې برق انجینر زه نو ان شاء الله خیر بو سی سلامونه ورو سلامونه قاضی شه محترم خی جوړه سلام سال دې خی بخیر ست مخده والا شکر الحمدلله خپل څنګه وخت سال زندگی په خیر تیریږي ما ته خو ځان نه ښکاري ما ته زه زمونږ ته ښکاري زه خیر کنه الله مبارک خیر سیمانه نه څنګه مسافرې وو والا مسافرې ټول ځوانان مو مسافر دي والا څنګه وکړو کنه کاری سي په وطن غم را پسې رب دې داسې وخت راولي چې وطن سره زمونږ غم شي وطن مو تر سره کی کنه الله تاسو ته خدای راځي ان شاء الله بس کاری سي خپل دې مور در کی تاسو ته جاوید ابراهيمي سي ته بس ټول دغه سکه مشران ته خپل عمرونه ورکی چې یو مظلوم لاس نیوي وکي ان شاء الله کوي هم خیر سره بس الله تعالی دې دسي وخره ولي ورور چې من پکې سوګ یادم نه کې هر څه خپل کیږي دا وړي خوند کی کاری سي محترم تاسو دسي خلک ناشته دي چې څوک هم یې کړی ان شاء الله بانو شت تاسو څنګه ورور مخکې موضوع ته اشاره کړو نه پوهیږم چې خمه موضوع انتخاب کړی او که په چا بده نه لګیږي ته پکې څه وایې ولا زو لږ مخکې دا نه وتله موضوع ته مې خیال نه دی څه خاص په گیفتنګ ویلې کنه مل ځین ورونه ټیک ټاک ران گیفتنګ کې کنه کمالې په ځای و کې څنګه ده دا اوس خو به ځای لګي ولا څه خبره ده کار شي په دې کې موافق کوي ټول ځکه اوس مثلا دا گیفت کوي هر یو شخصي جب ته ځي کدغه شخصي جب نم لږ لږ د سې ک اخوا ته وطن خوا ته دغه مظلومان ته ورولي کی ډیر څه کیږي ما وې ډیر څه کیږي کړس ما وې مې چې دغه گیفتن کې هم دغه خلک خپل خپلوان بم لري کنه وطن کې د سې کور پاتې نه دی کدي سه مستقیما هغه کور کې کوند نه تبان د سې نږدې خپلوانو کې شته یتیمان سل په سل نو هغه خلک ګور ډیر محتاج دي بیا موږ خصاصو د وطن رواج او کلچر او انانات د سې دي چې کغه یتیم الا ماشاءالله ډیر کم د سې خلک پیدا کیږي چې هغه تری یا فرض کا ماما یا هغه اقتصاد جوړ وی د سره مرسته کی اغه ترې یا ماما یې نیکه اغه خپل در په درې نه دی ته بس ورکی بیا اغه خوار وزر ګرځي ونه بازار صحیح کوي بازار کې ماشومان وخت د درسي وخت د مکتب وخت د مدرسې د بازار کې ګرځي پلاستیک کې خرڅي رنگونه کوي کنه نو سړک کله کله و درتیږي نو فقط ولا کاری سي زړه د هيتا سو خبرونه د جاوید ابراهيمي سي خبرونه د غټول خبرونه چې تاکيبوم په والله ز خپل ډیر ګرميان ته دی یو خبرونه تاسو ول چې یو ته د دکان شه جوړ کړو کاری سي هغه بیا هم سوال تکې نست خو بابا ته ډیر بابا انتقادونه کړو خو سړی خلکو انتقاد کوي خو لک پښتنه کوي هغه د ټیک ټاک اکثره کټکې کنه نو بیا خلګو چې تا ولې د څه کته څه کار لري نو سره دغه دونه مصرف شو د بل چا حق هم د تورک بیا د دغه تستی باندې هغه خلا پرېده په دې کابل او جلال آباد په لار یو زنانه و نو هغه زتلم وړې و هغه طرف نه راتلم کابل ته نو چې زه د ماشومان مولې موټر یې سی کې گزارنه کېدل او دې په دې ځای کې ناس کنه هغه زه تخریب شو و دې ناس ته نو زه راغلم ورته ودرېدم مال خور یو خبر درته کوم ساده مشمار ما ولیدل واقعا زړه مې په اوخه کې د مال کزه تا ته یو کار روزګار برابر کما نو بیا خو بدل تند راځي وې نه ولا کراش مال ما سره راځي وې هو مال اوخه کې شاته موټ پورته مې کړ د حبیب الله زازی پارک چره دې طرف ته ودل تم کور دې کور ته مې چې ویوړه دا غ خلګو غ دلته ورته جوګیان وي کته شي وي کنه پاکستان کې جوګیان وي کنه نو مال خاوند دی خاوند مې وفات دی چې کور ته لاړه ما ګورم یو ځوان سړی کور کې دی کنه مې دا دې سې کې دا مې کاکا دی دی هغه غ دی دی هغه بل جبه وي خمال زاد کاکا ته خزر کې مې زه په هر صورت خو اوس په کې راغلی یو خمال دا کاکا نیم دی دلته دې سوق ملک ملک شته هغه ته مې ضمانت خاتون عمر کله هر څه دا غزه کې دکان هم خچلې د څوک نه و دکان نو غزه کې ټول هم دا قبيله پراته و کنه لاله مغرفه مې ورته جوړ کړه نه غد د زمنګ زین ول ته تګ راته غزه کې لګ مصروفه مو کومند مې ډېر و هلې غرفه فرمایش ورک هغه فرمایش دي جوړ کړه بیا مې سودا ورته راول یو و پیر خو زلانم راغنم دې کې په دې مصروفه وخت کې نو ا دکان نور کې خو د زمانه تور مې واغستل
بل اور میاش پتیر نہ ہوا کنا کہ بیا سے زم بیا خزل تا ناس تے دم رب بہت تاثیر کہ تقریبا یو لو کو دیز در کہ یو لو کو پینیز در کو دیتا مدا خیان اور واچو بیا می اور زورت دا 15 سورہ تیرے شو مے خور سنگ دورہ دے 15 اور پک سو پات کی گرا تا دیر خوشحال اس مے شکر دے اوان تو دے درو غیر تو زمان پار سورہ سیاسر دے بیا ناس تا لانم خو بیا مې هغه کې ویلو کې ویل چې دا خلکو ته یو روپۍ چې تاسو ورکړي د کې تاسو غاړه بندېږي ځکه دا بیا دې ما ته موټر کې ویل چې زه د حبیب الله ځاځي یا د ارزان قیبل نه چې تر دې ځای راځم نو شپږ سوه روپۍ یا څلور سوه یا پنځه سوه موږ یوازې کرا ورکړو ځان سور ویل مې چې دوی دومره کرا ورکوي ستا دې څلور سوه پنځه سوه ته دوی چېرته کښېني نو هغه اوس هم کښېني ګوره خان دا دوه دوه نیم کاله شو که نه دوه کاله یا زیات اغه و سپورې ناشته ده چې زه کله تیرېږم ما جم ده چې داسې ما ته وګوري زیاتي ځان غلی کې اول لاس داسې پورته ما ته زیاتي ځم ځان تېر باسم وروسته ما خجالت نه شي نو بیا زموږ فیسبوکي مجاهدین چې دي وروره هغه نو بیا دغه شی کټ کټ کې او نور خبر نه شي بیا نو درپسې لګیا یي ګپ دې په کې ده نو هغه د هغه مراد خانې ترافیک ونې دي خپله خولۍ په عسکرو باندې کرا ورکوله دې خو کارتن کله کې پیژنده خپل څه ته باندې کوم هر دې ملامت هم دي کنه دې جذبه کړی چې ولا د سیاست سره یو دی دا بابا دا بابا کسته بابا کور په دغه ساحه کې ورغنم کور ته خدای یو وړو کې ماشوم ورته ما ماشوم کې خسته غوندي ماشوم ما او جو کته ما دا ماشوم هم په دې بابا لدیږي کنه بابا غرفه در کې د بیا په ذکر نه کې په عمر کې نه کوم هغه تم دغه ترتیبال ته زوی مو غزوی مو زوی راته ویل دی ونه کړه منورې منګه و شر مولو کنه خو مې زه کور خلی سره مرته د هغه د غرفه او شیان سودا مول بل اور چې بیا راغلم بیا ما هغه ضمانت ولا ته مې زنګ و ورور سړي و زوی مې دلته ولاړ چې سور سره کې خو بیا سپینګیره خو زلانو خالي د سیم دی هغه نه موټر نه ونیو سړی د غبرو شو کنه و دې ایډیټر نو کټ کړي بس خلکو دا کټ کړي او نور دې چې سره فیسبوک مو جاي دې شروع ما خو تر اخره ونی دا کاری شي زیرا ته سوي ورو را مالا وې دا په پیسې کښ کې دې دا غو فخر ته کړي کښ کې مونږ ته کور کې راکړي دا دې څنګه دې دا پیسې جوب کې دی وې سره په یم نه کور کې ورکې دې په جیب کې خو بیا راځي دا سوال کوي وې کنه عادت جوړ شو نو لکه پوخانی سپینګر او نکاری صاحب چې بیا مله شي بیا د ملای ورته خلاصې او بالکل یمن کې هغه کې لبنان کې کوم خبره نه پېژنم چې یو میلیون ډالر کوم دا دغه دا ماغه خیرګر او څنګه خیرات یو میلیون ډالر څه پیدا شي کوم خو دې بیا هم دا کار کوله زه خپل دا دې فکر کې ما چې ما کوم دا سوال کوي زه ته نه ورکوم ځکه دا په دې کې موږ تاسو ته خدای اجر راکړي دی هغه دی عذاب دی ځکه دا ماشوم دې سره عادت بیا دې غټي دی خو زه یې دې دا به جنجال جوړ دی بالکل دا چې عبد الله خان سره دا یو پښتنه مکان دا د ایرات خلکو ته دا کورونا پر دریا جوړکړي و کورونا کورونا خو نه خدا ہاں نو سی هغه د وګو هغه نو اتور تور یو رقم د شه خسته نه وته خسته هغه پسې سب کړو ابي برحمان ګولو نه نو واڅو نه خدا غد برحمان وانا بس قدم مسخره کړو ابل نه مرحمان داس منګ دلته مکتب ته یقین مکتب کې دي کنه الحمدلله دې سکړه لکان دی ابل زما ته هغه مو کوم د برنامه ته تعقیب کړی کاری سی وان د ته تعقیب کړی هزار هزار هم دومره صف سړی مو هغه څه کې دغرو واړه نو لا د خبرې خبره مې سره وکړه غب مو لګو بعد سي دي خو موږ ته څه خدمت دي غږ کوي موږ خو ته جرمن ته نه وی راغلی نو پهلن
ان شاء الله دغه نوی ځوانان چې راغلي دا یو څه کوي کلسه د خیر سره خدای دې همت ورکړي ډیر من نور خوشاله سم کلسه خوشاله سم خو السلام علیکم ها د ور سره ډیر خبرې موکلي ماشا الله سي خوش طبیعت ځوانو الله دې همیش لپاره نغه سي لري وګورم څوک مخ کی زو کوچه الک وفادار هلک کوچه الک اسحاق تندرور دا ټول ریکوستونه کړی دي نو د سی بو کو چې لایف به سره ختم کو الله مو خوشاله لاره آباد اوسې انسان اوسې او کته خیر کې به تمره چې دی اوسو کاله او خوشاله افغانستان په هله موږ هم سره ویدو شو سبب یې کارونه نو خوشاله سم دیر وخت بعد لایف راغلم او دوستان سره مزړ خواله وکړه ټول تخ وخت په هر ځای کې استه آباد او سربلند او کامیاب اوسئ.